بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم واخ مو خنه لیک شم بعد سال واقع دل وی دروشته ما دروانه فبروری میاشتې ولسمانی کده تاسو شم شاته تاسو دلس بجو خبری ټوله ګوري په دې خبری ټوله کوم دی واتس مو نړۍ له مهمو په خبرو خبرو په سرګندنه راځي د سمو خبرو سره لا نړۍ څخه د 3.5 میلیارد ډالر مرستې غوښتنه کړې او چهارمان کال په افغانستان کې د بشري وضعیت په لا خرابېدو اندېښنه ښودلې. د نړیوالې ترهګرۍ ځپلو لپاره له افغانستان سره مرسته مهمه ده. ایران وایي د تېرو په پرتله یې له افغانستان سره اړیکې ډېرې ښې شوې دي. د افغانستان پر روغتیایي وضعیت پکې خبرې کېږي. د روغتیا وزیر په مشرۍ یو پلاوی د جی 5 کنفرانس کې د ګډون په موخه ایران ته تللی دی. او ترکیه او سوریه کې د زلزلې له امله د مړو شمېر له 8000 واوښت. اوس هم ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. ایران وایي له افغانستان سره د تېر په پرتله اړیکې ښې شوې دي. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړی استازی حسن قاظمي قومي وایي چې له افغانستان سره د ایران اړیکې د تېر په پرتله دوه برابره ښې شوې دي. قومي ویلي چې د ایران په بهرني سیاست کې افغانستان د تېر په پرتله ډېر اهمیت برخه لري. نوموړی ټینګار کوي چې تهران چمتو دی چې په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې همکاري وکړي. له بل لوري د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال عباس ستانکزی وایي چې ګاونډي هیوادونه باید په سیمه کې د نړیوالې ترهګرو د ځپلو لپاره له افغانستان سره همکاري وکړي. د عامي روغتیا د وزیر په مشرۍ یو پلاوی ایران ته تللی دی. د عامي روغتیا وزارت سرپرست قلندر عباد په مشرۍ د جی 15 کنفرانس کې د ګډون په موخه ایران ته تللی دی. د عباد په مشرۍ دغه پلاوی به په دې سفر کې له خپل ایراني سیال سره په روغتیایي سکتور کې د دوه اړخیزو همکاریو په افغانستان کې د سرطان ناروغۍ د درملنې انسټیټیوټ لنډمهاله او اوږدمهاله ظرفیت جوړونې په پروګرامونو خبرې وکړي. دغه پلاوی به په ایران کې د افغانستان کډوالو د روغتیا او د هغه روغتونونو په اړه چې د ایران له لورې په بامیان او کابل کې جوړیږي د کاري پرمختګ په اړه بس او خبرې وکړي. اوچا په افغانستان کې روان بشري وضعیت د اندېښنې وړ بللی دی. اوچا یا په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستې د همغږې ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې له دې چې د افغانستان 2/3 برخه خلک اړمن دي خو ډېر احتمال شته چې وضعیت لا خراب شي. یاد ادارې په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې اړمنو ته د مرستو رسیدو لپاره له نړۍ څخه د 3.5 میلیارد ډالر مرسته غوښتنه کړې ده چې دا په نړۍ کې د مرستو تر ټولو لویه اندازه ده. تیره د روغتیا نړیوال سازمان په خپل راپور کې ویلي و چې مرستو ته د اړوندو افغانانو شمیر د تیر کال په پرتله 14% زیات شوی دی. دغه سازمان ویلي چې تیر 2023 میلادي کال کې په افغانستان کې د اړمنو افغانانو شمیر 3.3 میلیونه و خو روان کال دا شمېر 3.3 میلیونو ته لوړ شوی دی. په افغانستان کې د برېټانیا د سفیر هوکو شارتر ماموریت موده پای ته ورسېده. هوکو شارتر پر خپلې ټویټر پاڼه په افغانستان کې د سیاسي بې ثباتۍ یادونه کړې. ویلي دي چې د دغه بې ثباتۍ به د بشیر ناورین د لا پراخېدو لامل وګرځي. شارتر د یو باثباته او سوله ییز افغانستان لپاره د برېټانیا پر ملاتړ ټینګار کړی او ویلي دي چې اوس مهال یې د هېواد لومړیتوب د هغو 3 میلیونه افغانانو ژوند ژغورل دی چې بشیر مرستو ته جدي اړتیا لري. هوکو شارتر وایي چې برېټانیا د اسلامي امارات د واکمنۍ په یو نیم کال کې د افغانستان خلکو سره د بشیر مرستو په برخه کې 600 میلیونه ډالره مرسته کړې ده. نوموړي ټینګار کړی چې پر ښځو او نجونو لګول شوي بندیزونه د افغانانو اساسي ازادي کمزوري کوي او د دغه هېواد اوږدمهاله ودې او ثبات ته زیان رسوي. د اسلامي همکارۍ سازمان وایي د زده کړو په برخه کې دې د افغان نجونو او ښځو ونډه زیاته شي. د یاد سازمان له لورې په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې د اسلامي همکارۍ سازمان سرمنشي حسین ابراهیم تعاد د سازمان له غړي ودونو او اړوندو بنسټونو غوښتنه کړې چې د ښځو او نجونو د حقونو د تضمین او زده کړو او ټکنالوژۍ ته د هغوی د لاسرسي په برخه کې خپلې هڅې ګړندۍ کړي. د اسلامي همکارۍ سازمان له دې وړاندې هم له اسلامي امارات څخه د افغان نجونو او ښځو د زده کړو کار او حقوقو د ورکړې غوښتنه کړې وه. د نجونو پر زده کړو او ښځو د کاربندیز پرېکړو پراخ غبرګونونه راپارولي او له اسلامي امارات غوښتي چې دغه پرېکړه بېرته واخلي.
افغانی اسری میاشتې ټولنې وایي چې د نړۍ پیښې باید له افغانستان سره د مرستو مخه ونه نیسي. بیا د ټولنې رئیس مولوي مطیع الحق خالص د سیمې لپاره د ملي ټولنو د نړیوال فدراسیون له مسؤل سره په لیدنه کې ویلي چې افغانستان لا هم له بشري ناورین سره مخ دی او نړۍ کې نورې پیښې باید له افغانستان سره د بشري مرستو د جلب مخه ونه نیسي. د سرې میاشتې ټولنې رئیس ویلي چې د مهال 10 میلیون افغانان بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. په دې لیدنه کې د سیمې لپاره د ملي ټولنو د نړیوال فدراسیون مسؤل له افغاني سرې میاشتې څخه د ملاتړ ډاډ ورکړی دی. د افغانستان لپاره د روسیې سفیر وایي چې افغانستان ته د نفتي او خوراکي توکو صادرات زیاتوي. دیمیتری ژیرینوف د روسیې له څلورویشت تلویزیوني شبکې سره په مرکه کې ویلي چې هیواد افغانستان ته د نفتي او خوراکي توکو د صادراتو ډیرولو په حال کې دی. ژیرینوف وایي چې د روان کال په اوږدو کې د روسیې او افغانستان ترمنځ د سوداګرۍ کچه څلوېښت سلنه زیاته شوې ده. له دې وړاندې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف ویلي و چې روسیې افغانستان ته د لومړنیو توکو په تړاو د همکارۍ لپاره هوکړه لیک لري. د افغانستان او روسیې ترمنځ په 2022 کال کې افغانستان ته د غنمو نفتی توکو د وارداتو تړون لاسلیک شوی و چې پر بنسټ به روسیه د دوه میلیونه ټنه غنم افغانستان ته لیږي. د افغانستان بانک نن اوولس میلیونه ډالره د لیلم په ډول پلوري. د افغانستان بانک له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې نن د یوې ازادې داوطلبۍ له لارې اوولس میلیونه امریکایي ډالر د لیلم په ډول پلوري. یاد بانک له ټولو سوداګریزو بانکونو، صرافانو او د پولي خدمتونو له شرکتونو چې پر شرایط برابر وي غوښتنه کړې چې په دې داوطلبۍ کې برخه واخلي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د داوطلبۍ ګټونکي د خپل حسابونه د لیلم ورځې تر پایه تصفیه کړي. د افغانستان بانک نږدې هر اونۍ د افغانو د ثبات ساتلو په موخه میلیونونه ډالره لیلموي. اوس کې د جامع منبل جهات مدرسې نه د لسګونو دیني علماو د فراغت غونډه کې د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی په ګډون د یاد ولایت چارواکو قومي مشرانو ګډون کړی و. د کورنیو چارو سرپرست وزیر دغې غونډې ته په وینا کې ویلي چې د نظام ساتنه حوصله او زغم غواړي او دا نظام به خپلو ولسونو سره په نیک چلند او دوی ته د حقونو په ورکړې لا غښتلی کوي. حقانی ویلي له نړۍ سره په کړو ژمنو ولاړ دي او دا ژمنتیا یې په عمل کې ثابته کړې ده. حقانی وایي نړۍ دې د رسمیت پیژندلو لپاره بهانې نه لټوي او اسلامي مراد د خپل ولس د ښېرازۍ لپاره له نړۍ سره مشروع تعامل غواړي. سراج الدین حقانی په دغو مراسمو کې چې زرګونه کسان ورته راغلي وو وویل ځینې اشخاص د خپل مسؤلیت څخه په استفادې نظام اولس تنګوي او دا عمل یې د تاسف وړ دی. حقانی خبرداری ورکړی چې هیچا ته اجازه نه ورکوي چې ولسونه دې په بېلابېلو بهانو له خپلو حقونو محروم او وزوروي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزیر د افغانستان لپاره د جاپان له سفیر سره په کتنه کې په بېلابېلو مسایلو خبرې کړې دي. د یاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې لیدنه کې سرپرست وزیر ملا محمد عباس اخوند له جاپان غوښتنه کړې چې په اوسنیو شرایطو کې له اړمنو افغانانو سره خپلو همکاریو ته دوام ورکړي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې له تاکاشي او کدا سره په دې لیدنه کې د ناکامرالو فعالیتونو او پروژو ستاینه او د نیمګړو پروژو د بشپړېدو غوښتنه شوې ده. په کابل کې د جاپان سفیر ویلي چې هیواد یې په افغانستان کې د ناکامو مرادو پروژو بشپړولو په اړه د نظر توافق لري. د ملي دفاع وزارت د عامه خدمتونو له ښوونځي څخه لسګونه سرتیري فارغ شول. د یاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغو سرتیرو د عامه خدمتونو له ښوونځي څخه د مرکزي او سیمه ییز قول اردوګانو څلوېښت تنو سرتیرو ته د عامه چارو او حقونو په برخه کې له مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. په دې مراسمه کې د وینا پر مهال مسؤلینو د عامه چارو او حقونو د دندو او مسؤلیتونو په تړاو خبرې کړې او د ځینو رسنیو د منفي تبلیغاتو په مخنیوي او د جرایي جرمونو په کمولو کې د مسلکي او لوستو کسانو رول مهم بللی دی. د غور د منار جام، هرات تاریخي منارونو او کابل د بالایسار تاریخي سیمو د بیرغونې په تړاو غونډه وشوه. د اطلاعات او کلتور وزارت په مشرۍ په دې غونډه کې په افغانستان کې د یونسکو آغا خان اچکو او ابو موسسو استازو ګډون کړی و. په غونډه کې د اطلاعات او کلتور وزارت د لرغونو پوهنې، تاریخي ابدادو او ملي موزیم له استازو سره
په ګړه د غور د جامع منار او د هرات د پنځه منار د روانو رغنیزو چارو او استحکاماتو په اړه معلومات وړاندې شوي. په غونډه کې پریکړه شوه چې هر میاشت په دغه تخنیکي کمیټه کې د افغانستان د تاریخي میراثونو د ساتنې په اړه ناسته کوي او په راتلونکي ناسته کې به د کابل بالاحصار د بیرغونې جریان د مسینک د اثرو د ساتنې اول ته د تاریخي اثرو د لیږد په اړه پریکړه کوي. ننګرهار کې په یو سل شل جریبه ځمکه د مالټو نوی بڼ جوړیږي. د ننګرهار چارواکي وایي چې دغه ولایت د کانال ریاست پر یو سل شل جریبه ځمکه د مالټو بڼ جوړولو چارې د کرنې او مالدارۍ وزارت له لورې پیل شوې. دغه بڼ د کانال ریاست اړوند څلورم فار په لومړي بلاک کې د 8 میلیون افغانۍ په لګښت جوړیږي چې څه باندې 8,009 ډوله مالټو نیالګي به پکې کښېنول شي. هرات کې 1500 سرتیر له درې میاشتنۍ زده کړو وروسته فارغ شول. د یاد ولایت چارواکي وایي چې له 201 الفاروق قول اردو څخه 1500 سرتیر له درې میاشتنۍ نظامي عقیدتي او محاربوي زده کړو وروسته فارغ شول. د دوو سرتیرو د فراغت په مراسمو کې د 201 الفاروق قول اردو قمندان محمد ایوب خالد ویلي چې د سرحدونو او پولو د امنیت ساتل یې له لومړیتوبونو څخه دی. د هرات والي نور احمد اسلام جار له تازه فارغ شویو سرتیرو غوښتنه کړې چې د مشرانو د اطاعت او له خلکو سره ښه چلند وکړي. جوزجان کې د الکولي مشروباتو یوه کارخانه کشف او له منځه وړل شوې ده. د یاد ولایت د امنیت قمانداني وین ویلي چې امنیتي ځواکونه په دوه جلا عملیاتو کې د الکولي مشروباتو د تولید یوه کارخونه کشف او یو حرفوي غلې نیولی دی. عبدالستار رحیمي ویلي چې امنیتي ځواکونو د شبرغنغر په شینکوډ کلي کې د الکولي مشروباتو د تولید یوه کارخانه کشف او یو حرفوي غل له 2000 افغانۍ او 400 پسونو سره نیولی دی. مسؤولین وایي د نیول شوي کس دوسیه به له څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د نیمروز چارواکي وایي په دغه ولایت کې یو پل د جوړېدو چارې پیل کړې دي. د نیمروز د ګنګ ولسوالۍ په سرشیله سیمه کې د یوه اوسپنیز 300 متره کانکریټي پل رغنیزې چارې چې د وروستیو بدلونونو له امله په ټپه درېدلې وې د ټولو ګټو چارو وزارت له لورې بیرته پیل شوې. دا پل چې 300 متره اوږدوالی او 12 متره پلنوالی لري د نیمروز د ګنګ ولسوالۍ په سرشیله سیمه کې د زرنج ګنګ ولسوالۍ پر سړک د هلمند سیند په فریق خاخ کې جوړېږي چې د نیمروز مرکز زرنج ښار له ګنګ ولسوالۍ سره نښلوي. یاد پل دوړه لورو ته 320 متره اسفالت سړک او 400 متره محافظوي دیوال هم لري چې رغنیزې چارې له وړاندې 80% بشپړې شوې وي. تیره ورځ د فبروري 12 په ساینس او ټکنالوژۍ کې د ښځو نجونو ونډې نړیواله ورځ وه. د اسلامي همکارۍ سازمان له غړو ودونو غوښتي چې د ښځو نجونو د حق ته د ژمن پاتې شي تر څو د نجونو زده کړو او کاري مارکیټ ترمنځ دوی واټن له منځه لاړ شي. افغانستان کې د امریکا سفارت د دې ورځې په مناسبت افغان روباتیک نجونو ډله ستایلې او یادونه یې کړې چې افغان ښځې د ټکنالوژۍ برخه کې لوی بدلون رامنځته کولی شي. د فبروري 12 ساينس او ټکنالوژي کې د ښځو او نجونو د ونډې نړیواله ورځ ده. د اسلامي همکارۍ سازمان د دې ورځې په مناسبت یو اعلامیه کې ویلي چې ټول غړي هیوادونه د ښځو او نجونو د حق ته ژمن پاتې شي. یاد سازمان 2013 کال کې ټکنالوژي انجینرۍ او ریاضي ته د ښځو او نجونو لاسرسی اړوند یو پریکړه لیک هم صادر کړی و او پکې له غړو هیوادونو غوښتي وو چې د دې پریکړه لیک عملي کولو لپاره د په اجرایه او مقننه کچه هڅې وکړي. موږ له ټولو غړو هیوادونو او اسلامي همکارۍ سازمان اړوند ادارو غواړو چې ټکنالوژۍ او ساینس ته د ښځو او نجونو حقونه یقیني کړي، نړیواله همکاري پیاوړي کړي او ساینس او ټکنالوژۍ ته د ښځو او نجونو د حقونو په اړه عامه پوهاوی زیات کړي. افغانستان چې د یاد سازمان غړی هیواد د داسې مهال ترې دا غوښتنه کیږي چې دلته له تېر یو کال راهیسې د نجونو منځني ښوونځي او لیسې او له تېرو دوو میاشتو راهیسې د نجونو پوهنتونونه بند دي. غوښتنه دا ده چې اسلامي عمارت دې د ښځو حقونو او نجونو زده کړو ته د ملي ګټو په توګه وګوري او هغه دې په هیواد کې تامین کړي. عمارت اسلامي دریس په فیلي حالت کې نه د ښځو په حق نه د تعلیمي نه تعلیمي او تحصیلي برخه کې او نه د کار په حق کې د ښځو او هم په جمع کې د افغانستان د ملي منافعو
پر ضد باندې عمل دی. ولی زموږ منافع په فیلیا حالاتو کې دا ایجابوي موږ چې د نړیوالو سره تعاملات ولرو. بلخوا افغانستان کې د امریکا ډیپلوماټیک ماموریت هم د دې ورځې په مناسبت د افغان روباټیک کنجونو کارونه ستایلي او د ټکنالوژۍ په نړۍ کې د افغان ښځو پر مثبته ونډه ټینګار کړی. ساینس او ټکنالوژي کې د ښځو او نجونو د ونډې پر نړیواله ورځ افغانستان کې د امریکا ډیپلوماټیک ماموریت د افغان روباټیکو نجونو پر عالي کار ټینګار کوي. که افغان میرمنو او نجونو ته چانس ورکړل شي کولای شي راتلونکي کې د نوښتګرې نړۍ په جوړولو کې مرسته وکړي. افغان میرمنې او نجونې په هره کچه د زده کړو حق لري. اسلامي امارت که څه هم هیڅکله په چولډ ډول د نجونو ښوونځي او پوهنتونونه نه دي رد کړي، خو تل وایي چې د یو مناسب چاپیریال او میکانیزم پر جوړولو یې کار روان کړی. هغه بهیر چې د پرمختګ په اړه هیڅ معلومات نشته. ښه راغلاست پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکاپ لارې د ښځو حقونو فعال اغلې ماریه معروف اروین دی. سلامونه اغلې اروین، وخت په خیر. سلامونه اغلې اروین، که زما آواز اورئ مهرباني وکړئ. بیا به هم اغلې اروین ځان سره بحث کولرو راګرځو د خبرونو دوام ته. امریکا په افغانستان کې د ترهګرۍ له ودې اندېښنه ښودلې. په ملګرو ملتونو کې د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې برخه کې به پر طالبانو فشار راولي چې خپلې ژمنې عملي کړي. کارپوهان به وایي چې امریکا پر طالبانو بندیزونه لګولي، مرستې پرې بندې کړي دي او دغه بندیزونه له ترهګرۍ سره مبارزه اغېزمنوي. د دې رپورټ جزئیات به وروسته نشر سي. اوسم زو د سکایپ لارې اغلې اروین موږ سره وصل شوه. سلامونه اغلې اروین، وخت په خیر. دروت وخت شما بخیر. من نه ژوند سم اغلی اروین. تیر ورځ د فبروري ولسمه د ټکنالوژي کې د خوځو د ونډې نړیواله ورځ و. تا ورځ په افغانستان کې څنګه منزل کیږي؟ نه منزل کیږي کنه اصلا د ورځ ته متوجه نه شوی؟ خیلی ممنون، سپاسگزار. به نام خدای حق، عدالت و آزادی. سلام دوباره به شما و همه بیننده های خوب شما آرزومند هستم که ما روز در افغانستان شاهد وضعیت و روز باشیم که مردم افغانستان و ویژه زنان دردمند افغانستان بتانن نفس بکشن و این آرزوی همه مردم افغانستان است و شاهد باشیم که همه حقوق و آزادی های شهروندان افغانستان و ویژه زنان افغانستان بدون هیچ گونه تبعیض جنسیتی بتانن تامین شود. در بحث روزهای مناسبتی خصوصا در باب زنان، ما متاسفانه پس از آن که طالبان در افغانستان حاکمیت پیدا کردن، نه تنها که برگزار نمیشه، به شدت هم نادیده گرفته میشه. و وقت شما در جامعه که مثل افغانستان است حاکمان ندارن که میگن مکتب غربی است، چطور میشه که یک چنین روزهای مناسبتی را باز اینا بتانن حرمت بگذارن و تجلیل بکنن؟ متاسفانه پس از اینکه طالبان در افغانستان حاکم شدن، نه تنها که از این روزها دیگه خبر نیست، بدبختان مردم افغانستان به حد ناامید هستند که اصلا خیلی مواقع شاید متوجه یکین روزها هم نشد و این باید شدت نگران کننده و ناامید کننده هست. بله، اوس را کرده پم دغه مسئله بحث کو چې دلته په افغانستان کې د نجونو استعدادونه ښکار شوی دي. په تیر کې هم ښکار شوی چې څومره د نجونو استعداد ظرفیت درلودلی شي. د ټکنالوژۍ په برخه کې په تیر کې څومره نجونې دلته په افغانستان کې فعال پاتې شوي چې دوی خپل ځانه کارکردګي درلودلې او ځینې کړنې هم د ټکنالوژۍ په برخه کې دوی ترسره کړي دي؟ خوشبختانه در 20 سال گذشته افغانستان همتو که به یک درسری بزرگ از دخترای افغانستان اجازه داده شد که تحصیل بکنند، آموزش ببینند، به مکتب و دانشگاه برند، در عرصه های متفاوت اجتماعی و گونه مثبت بتانند سهمشان را، مسئولیتشان را ادا بکنند. در عرصه تکنولوژی هم ما پیشرفتهای بسیار خوب داشتیم، از جمله بحث تیم یا هم دختران روباتیک ساز از یکی از دستاوردهای مثبت بود که در 20 سال گذشته افغانستان شکل گرفت. بایا هم شما به شیوه های متفاوت باید بودیم که تیم های متفاوت از دختران در عرصه تکنولوژی کوشش کردند که دستاوردهای مثبت داشته باشند، چون ساختن اپ ها و خیلی از موارد دیگه که تماس مستقیم با دنیای تکنولوژی امروز داره. و ما در رشته های تحصیلی که مثل کامپیوتر ساینس و امثال از اینا هست باید بودیم که دختران حضور فعال داشتند و علاقمندی بیشتر به این رشته خودش میرسند که چقدر افغانستان و به قسم زنان در افغانستان افکارشان مثبت‌تر شده با یکی این مباحث.
و در سطح کل در بحث ساینس و تکنولوژی ما میبینیم که در کشورهای متفاوت فرزندان افغانستان خصوصا زنان جوایز را حتی در این راستا با اختراعات که کردن دریافت کردند. اما همونطور که ما به شما گفتم افغانستان به عنوان کشوری که پس از حاکمیت طالبان رفته به نقطه صفری دیگه پس از روزی که اینمی سیاهی در افغانستان حاکم شده ما نه تنها کشوری شده در این راستا هیچ کار صورت نگرفته زنای افغانستان به شدت در این راستا سرکوب هم شدند. چون بسته شدن در به دانشگاه ها برای زنان و دختران افغانستان و قبلتر از او محدود ساختن رشته های تحصیلی بر زنان افغانستان این تمامش بر سرکوب اینمی انگیزه هایی بود که در طول 20 سال گذشته شکل گرفته بود. به این مبنا بدون شک 11 فوریه یک روز مبارک است حداقل در 20 سال گذشته افغانستان. اما متاسفانه پس از اینکه طالب ها در افغانستان حاکم شده نه تنها که ما از یک چین روزها دیگه خبر در افغانستان نداریم بلکه یک چین روزها وقت فرا میرسه تمامی بدبختی هایی که بیشتر از 1.5 سال از بر مردم افغانستان خصوصا زنای افغانستان طالب ها حاکم ساختن بازی به ذهن انسان خطور میکنه و پیش چشم مردم افغانستان خصوصا زنای افغانستان میه که واقعا یک روز غمگین است. ولی امیدوار هستیم که صفحه تغییر بکنه و زنان افغانستان دوباره بتانند در ابعاد متفاوت در اجتماع افغانستان حضور داشته باشند. بله، اوس څنګه ممکن کېدلی شي په داسې وضعیت کې چې ټولې نجونې او ښځې په کورونو باندې ناستې دي، موږ دلته د ټکنالوژۍ د پرمختګ په برخه کې د دوی بدلونونو شاهد پاتې شو، آیا ممکن کېدلی شي په کور ناستې نجونې او ښځې دي د ټکنالوژۍ په برخه کې لاسته راوړنې ولري؟ وقت دخترای افغانستان نمیتونن حتی برن به مکتب و دانشگاه چطور ممکن است که می فضا شکل بگیره؟ اما نباید ناامید باشیم، بدون شک دخترها و زنان افغانستان بشر موجود در جغرافیای جنگ زده افغانستان با ظرفیت و با درایت هستند و زنان افغانستان در بدترین شرایط میتونن که حداقل دستاوردهای خودشان نداشته باشند. اما اگر شرایط بهترتر برشان مساعد میشه بدون شک که میتونند دستاوردهای بیشتر و بیشتر داشته باشند. اما ما فکر کنم که تاکید بر اینکه به زنای افغانستان داخل خانه ها بمانند و از اونجا فعالیت های خودشان را داشته باشند دستاوردهای خودشان را داشته باشند تا زمانی که حقوق و آزادی هایشان در بیرون از خانه به رسمیت شناخته نشه و حاکمیت تاریک وجود داشته باشه که حقوق و آزادی های زنای افغانستان را از حجاب و عفاف و بچه‌داری آغاز بکنه و تعریف بکنه تا آشپزی و مبدل شدن به برده های جنسی، این خیلی نمیتونه فضا را تغییر بده. به این مبنا ما نیاز داریم که از بنیاد این فضا تغییر بکنه، حاکمیت مشروعی در افغانستان شکل بگیره که حقوق و آزادی های زنان افغانستان را در کنار مردان افغانستان به رسمیت بشناسد و در راستای تامین از و شکوفایی افغانستان کار بکنه. بله، که په ظرفیتونو باندې وغږېږو، د ظرفیت بحث مطرح کړو، یوازې په ټکنالوژۍ برخه کې نه بلکې په نورو برخو کې هم څومره افغان نجونې ظرفیت درلودلی شي، دوی کولی شي چې خپله توانایي او وړتیا نړۍ ته ښکاره کړي؟ بدون شک من فکر میکنم 20 سال گذشته افغانستان یک فرصت بسیار زیاد مناسب بود که جهان بدانه که چقدر زنان افغانستان میتونن بر جامعه بله. بله. آقای اروین که زما وسط از آوره مهربانی وکوی بحث دلته د ظرفیت لوړونه او ترڅنګ د ظرفیت درلودلو چې افغان نجونې په بیلابیل برخو کې څومره ظرفیت درلودلی شي. بله. زنان افغانستان با حضور مسمرش میتونن که نقش اساسیشان را برای شکوفایی افغانستان در ابعاد متفاوت چون اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی ادا بکنند و اگر فرصت برشان بیشتر مساعد شود بیشتر میتونن به عنوان یک شهروند مسئول در شکوفایی افغانستان و افغانستان نوین بتانن مسمر واقعی شوند. به این لحاظ ما فکر میتونم که یک دو دهیره که ما حداقل پشت سر گذاشتاندیم و با عنوان فرزندی خاک در
دامن علمی اجتماعی 20 سال گذشته افغانستان بزرگ شدیم، درس خواندیم، فرصت مناسب بود و در این زمان واضح ساخت که زنان افغانستان توانایی و ظرفیت حضور معنادار در اجتماع افغانستان میتونند داشته باشند، در تصامیم بزرگ سیاسی میتونند نقششان ادا بکنند و حتی اگر ما بیشتر از 1.5 سال تاریک افغانستان هم که در حال گذر هست مد نظر داشته باشیم، زنان افغانستان ثابت کردند که میتونند برای تغییر پیشگام باشند، میتونند برای تغییر رهبران مثبت باشند و بدون شک که طالبان به دقت متوجه هستند. به میل خاص حراس دارند که اگر زنان افغانستان از چارچوب خانه هایشان دوباره بیرون میشن، فضا برشان مساعد میشن، باز دیگر زمینی نفس کشیدن منطق جبر و جهل به شدت میتونه که محدود شد و حتی میتونه از بین بره. به اون لحاظ برای ای که اینا بتونن یک ملت پیرو داشته باشند تا پرسشگر، کوشش میکنن که زنای افغانستان در چارچوب خانه ها قید باشند و بدون شک این فضا ادامه پیدا نخواهد کرد. بله، تاسو دول اسیز ته ډیر اشاره درلودل چې په دول اسیز کې څومره لاسترارونه دلته موجود وي، څومره دغه لاسترارونه څخه په اوسني حکومت کې ساتنه شوې ده، دغه مسایلو چې ژمنې پرې شوې وي، چې د تیر شل کلن ماموریت کومې لاسترارونه چې د ټکنالوژۍ د پرمختګ په برخه کې شوې دي، دا به ساتل کیږي؟ متاسفانه که نه تنها که بر حفظ از او هیچ کار صورت نگرفته، نهایتا تلاش هم شده که او سرکوب همچنان شود. نمونه های بارزی را شما در بستن مکاتب، در بستن دانشگاه ها، محدود سازی زندگی کاری و اجتماعی زنان افغانستان توسط طالب ها می بینید. و این خودش با وضاحت ثابت می سازد که طالب امروز طالب 25 سال قبل هست. طالب امروز طالب 20 سال گذشته ای است که به جای ساختن مکتب بارها به چشم خود شاهد بودیم که مکاتب را درد فرد. به اون لحاظ با در نظر داشت شرایط فعلی باید رکتر و واضحتر بیان بکنیم که اینا نه تنها که برای زنان افغانستان، برای حقوق زنان افغانستان و دستاورده 20 سال گذشته افغانستان برای حفظش هیچ کار انجام ندادن، نهایت تلاششان با قوت کردن تا این دستاوردها را زنان زنان افغانستان در 20 سال گذشته افغانستان با تمام کمی ها و کاستی هایی که وجود داشت که بدون شک باید صادقانه و با وجدان رو بپذیریم، ولی فضا طوری مساعد شده بود که زنان افغانستان در ابعاد متفاوت حضور مثبت داشته باشند و اگر فضا ادامه پیدا میکرد مطمئنا با اصلاحات ما میتونستیم تغییرات خوبتر را به وجود بیاریم. بله، که متاسفانه سیاسی در افغانستان حاکم شد و وضع زنان افغانستان چنین است. بله، اوس فرصتونه څومره موجودی؟ فرصت شته ده که نه په دې برخه کې نور فرصت نشته چې افغان نجونې د خپلو ټکنالوژۍ د ښکاره کولو په برخه کې یا د فرصتونو د پیدا کولو په برخه کې د دوی خپله وشي ځلیدلی؟ من فکر میکنم که فرصت وجود نداره. بیشتر ما در برابر زنان افغانستان، در برابر حقوق زنان افغانستان شاهد چالش هستیم، ولی نباید ما چالش ها را بگذاریم که به گونه چالش صدرای ما باشه. ما میتونیم این چالش ها را به فرصت ها تبدیل بسازیم و مبادل سازی چالش ها و فرصت ها مبارزه بیشتر نیاز دارد. ما نباید خسته باشیم، ما نباید ناامید باشیم، اما تو که در گذشته ما یک دوره سیاه را پشت سر گذاشتاندیم، باید تلاش بکنیم که از این دوره هم عبور بکنیم. و همونطور که من به شما گفتم، یک حکومت مشروع فراگیر یکی از نیازهای اساسی مردم افغانستان هست. نظام تعریف شده که در این همه حقوق و آزادی های زنان افغانستان و مردم افغانستان به رسمیت شناخته شده، یکی از نیازهای اساسی که در اون بتانند همه اقوام همه زبان ها خودشان را پیدا بکنند و در محوریت از اون منافع مردم افغانستان و مردم سالاری وجود داشته باشه، یکی از نیازهای دیگه است که باید روی از اون تمرکز صورت بگیره. در پلوی از اون من به عنوان شهروند افغانستان تفکر ما این است که امروز تنها زنای افغانستان قربانی نیستند. در شرایط فعلی اما تو که حقوق و آزادی های زنان افغانستان مورد نقض قرار گرفته، از مردان افغانستان قرار گرفته. ما به عنوان نمونه میخوایم به شما داشته باشم، امروز مردم افغانستان خصوصا زنای افغانستان اگر حق آزادی بیان ندارند، مردان افغانستان ندارند.
اگر ما مسئولیت بعد بیان نداریم، مردای افغانستان نداره. اگر ما حق اعتراض بر بربریت و جبر حاکم در افغانستان نداریم، مردای افغانستان نداره. اما تو که الف تا یا زندگی ما را که چی بپوشیم و چی انجام بدیم، به عنوان زنان طالب تصمیم میگیرن، بر مردای افغانستان تصمیم میگیرن. ولی با این تفاوت که بله، زنای افغانستان بیشتر از مردان قربانی هستند. بنابراین من فکر میکنم که با مبارزه مشترک علیه کسانی که با یک دید سیاه حاکمیت میکنن، میتونیم به افغانستان نوین متوسل شویم که همه حقوق و آزادی های شهروندانش به رسمیت شناخته بشه. بله، وروسته که ده لاره صد څنګه ممکن کېدل شي چې په بیلابیل برخو کې د افغان نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړل شي؟ من فکر می کنم که تنها بس تحصیل و تعلیم دختران افغانستان نیست. باید همه حقوقشان از الف تا یای حقوق اسلامی و بشری زنان افغانستان باید به رسمیت شناخته شود و برای همه اش مبارزه صورت بگیره. ما نباید فضا سازی بکنیم که اگر فردا مکتب باز میشه، دانشگاه برای دخترها باز میشه، زنای افغانستان حداقل حق کار می داشته باشن، دیگه همه چیز در این وطن گل و گلزار است. نه، چنین نیست. ما برای الف تا یای حقوق و آزادی های اسلامی و بشری زنان افغانستان و همه شهروندان افغانستان باید مبارزه بکنیم تا روزی که همه اینا تامین بشه. و در پروی از اون ما فکر میکنیم یک انسجام ملی واقعی برای تامین حقوق و آزادی های مردم افغانستان و تامین عدالت یک راه حل اساسی میتونه که باید به او تلاش صورت بگیره. بل او څنګه رسیدلې شم دغه ټول حقوق ته چې تاسو پر بحث درلود، هلته چې په کوردن نه حتی د دوی د لومړنیو حقوقو په برخه کې هیڅ تجدید نظر نه دی شوی، پر بحث او خبرې اترې نه دي شوي. ښایي ممکن کېدلی شي دغه کوم حقوق چې تاسو ورته اشاره درلودله په افغانستان کې دوی ترلاسه کړي. اما چې به شما اشاره کردم، فکر میکنم که انسجام ملی یعنی همبستگی ملی بدون در نظر داشت جنسیت، سمت، زبان، قوم و بدون ای که ما تفکر ما ای باشه که کی پیرو کدام مذهب است، کی با کدام زبان صحبت میکنه، جنسیت کی چی است و کی مربوط کدام قوم میشه، یک جا شدن مردم افغانستان و ایستادگی علیه جبر، این میتونه یک راه حل اساسی باشه که در زیر مجموعه از او ما میتونیم به عنوان شهروندان افغانستان هم به حقوق خود برسیم، هم به آزادی های خودمان برسیم و هم بتانیم که شاهد تامین عدالت باشیم. و بدون شک که با زیر مجموعه از اینا، باز شدن مکاتب دختران، باز شدن درب دانشگاه ها، تامین حق کار زنان افغانستان، تمام از اینا میتونه تامین شه، منوط بری که ما استادگی به گونه انسجام یافته داشته باشیم. و این انسجام زمان امکان پذیر است که ما با مبارزات بیشتر، با شجاعت بخشی بیشتر در میان مردم افغانستان بتانیم عمل بکنیم. در گذشته و هم امروز ما به عنوان کسایی که در جامعه افغانستان حس میکنیم که باید مسئولیت خودمان را ادا بکنیم، زیر مجموعه ساختار به نام جنبش شهربخواهی ارغبونی اشتر که ما برای انداختیم میتونه مردم افغانستان را برای انسجام ملی کمک بکنه. زیر عنوان ما زنان افغانستان را حمایت می کنیم و این هشتگ خود این زمینه را آیستا آیستا تانستان مساعد بسازه که ما به بیشتر از 17 ولایت افغانستان اعتراضات را برای ایجاد این انسجام داشته باشیم. بنابراین من تفکر می است که ما به عنوان زنان افغانستان که امروز محروم واقع شدیم و این کار باید کوشش کنیم که پیش قدم شویم و در کنار مردان افغانستان اینمی انسجام فکری را و اینمی انسجام واقعی را شکل بدیم برای رسیدن به تامین حقوق و آزادی های مردم افغانستان. بله، اوس دلته ځینې ژمنې شوې د ښځو د حقوقو په برخه کې چې هلته د کابینې کې د دوی دشون بحث مطرح شوی چې ممکن ښځو ته باید په دغه برخه کې ځای ورکړي. دلته په ډېری کلیدي وزارتونو کې د ښځو شتون نشته. دا څومره د ژمنو خلاف عمل په افغانستان کې شوی دی چې لا هم د ښځې په هغه کلیدي وزارتونو کې، په کارخونو کې یا هغسې ځایونو کې چې دوی پخوا هم کار کوه، اوس باید پکې فعاله پاتې شوی وای، هېڅ فعالیت نه لري. د ژمنو خلاف عمل تر کومه حده پورې شوی؟ ما فکر میکنیم تا زمانی که اندیشه ها تغییر نکنن، یعنی تا زمانی که طالب و افکار طالبانی به این باورمند نشه که زنان افغانستان حقوق و آزادی های دارن و طبق قرنی که ما به او زندگی میکنیم، یعنی قرن 21، باید امروزی فکر بکنیم با حفظ تمام ارزش ها و اصول های اسلامی و بشری که باید در افغانستان حاکم باشه،
ما نمیتونیم به این تعهدات باورمند باشیم. بیشتر از 1.5 سال میگذره که در گذشته هم گفته میشد که اینا تعهدات و جامعه جهانی و مردم افغانستان دارن مبنی بر تامین حقوق و آزادی های همه مردم افغانستان، خصوصا زنان افغانستان. ولی نه تنها که در راستای تامین حقوق از اونا کار صورت نگرفته، با دیده درایی تمام اینا میگن که ما همه حقوق و آزادی های بشری و اسلامی زنان افغانستان را تامین کردیم. وقتی یک دختر نمیتونه مکتب بره، وقتی یک دختر نمیتونه دانشگاه بره، وقتی یک دختر نمیتونه حتی بره به باشگاه، بره به حمام، بره به پارک، شما از کدام حقوق و آزادی ها صحبت میکنن که حداقل مردم افغانستان نمیتونه اونه ببینن؟ و این مبنا تا زمانی که این دید تغییر نکنه و اینا متوجه نشن که علاوه بر اینکه برای تامین حقوق و آزادی های زنان افغانستان کار نکردن، بلکه با دیده دروی تمام دروغ هم قرار است که این همه قسم ادامه پیدا کنه و برای مردم و جهان بگوین، من فکر میکنم این تعهدات دیگه خیلی مدار اعتبار نیست. و از طرف دیگر وقتی هنوز هم طالبان به عنوان یک گروه تروریستی در لیست بله. گروه های تروریستی در سازمان بله. و در دیگر نهاد ها اینا بله. به رسمیت شناخته میشن بله. اما میخوایم تکمیل امیر بن احمدزی ناصر بسازم، چطور میشه که نمی یک توقع وجود داشته باشه که ما بیایم و فکر کنیم که اینا حقوق و آزادی های مردم به رسمیت میشن؟ بنابراین من فکر میکنم که اول طالب ها باید دیدشان را عوض کنن، مردم افغانستان را بپذیرن، کوشش بکنن که مردم افغانستان در کنارشان باشد، مردم افغانستان از اینا حمایت داشته باشن و گرفتن حمایت با میل تفنگ نمیشه، با جبر نمیشه، با نقض حقوق و آزادی های مردم نمیشه، با لطکوب نمیشه، با قید کردن خانم ها در خانه نمیشه، با پوشش اجباری صورت زنان و مجریان زن در رسانه ها نمیشه، با فشردن گلوی آزادی بیان نمیشه، با حمله کردن در مرز و با ستیز با کشورهای همسایه ایران و پاکستان و تاجیکستان نمیشه، با حمایت بقیه گروه های توریستی نمیشه. با اینکه ما همه روزه از جامعه جهانی همونا رو بگیم که ما شما رو شکست دادیم، شما کافر هستین، و هم برشان بگیم که ما رو نان بتین و ما رو به رسمیت بشناسیم، با اینمی سیاست های کیدار و مریض نمیشه. بله، ځینې مسلې ته تاسو اشاره درلودله چې په دغه ټولو کړنو یا په دغه ټولو عکس العملونو نشي کېدلی چې عام ولس او عام حکومت د مخ ته لاړ شي، د حکومت په خوښه باندې د خلکو ژوند کول، د خلکو په خوښه د حکومت چارې مخ ته وړل، دا هغه څه دي چې د حکومت د حاکمیت په ساتلو برخه کې مرسته کولی شي. یو مسله خو دا یاده شوه، بله مسله دا ده چې په نړیواله کچه دلته په افغانستان کې غږ پورته شوی دی، د ښځو د زده کړو، د حقوقو او هغه ټول مسلې ښځو پورې چې مربوط کېږي، دغه غږ نه دی اورېدل شوی. خو دغه تغییرات چې تاسو پرې بحث درلود، څنګه ممکن کېدلی شي چې رادی شي او دغه تغییرات د افغاني ټولنه کې ومنل شي؟ هدا چې په کراتو د افغانستان په شمول، د نړۍ په شمول دغه بحثونه مطرح شوي دي. ما فکر میکنیم که اگر ابتدا طالب ها به عنوان کسایی که امروز در افغانستان حاکمیت دارن و ادعای حکومت اسلامی میکنن، باید به مردم افغانستان مراجعه بکنن. ابتدا مردم افغانستان چی میخواهند؟ ابتدا باید عرض بکنم که مردم افغانستان بعد از 15 آگوست که طالب ها آمدن مسلمان نشده. قرن ها از سالیان و سال است که مردم افغانستان مسلمان هستند و می دانند دین چی حکم می کنند، شریعت چی است، اسلام چی است، چی حقوق و آزادی های دارد. و همه قسم در مباحث حقوق و آزادی های بشری که مطمئنا در کنار اصول های مبارک دین مقدس اسلام این میتونه خیلی کمک بکنه که ما یک جامعه داشته باشیم که در اون صلح و آرامش وجود داشته باشه، در اون حقوق بشر به رسمیت شناخته شده باشه. به این مبنا بهتر است که اینا به مردم افغانستان مراجعه بکنن. آن عصر دیکتاتوری نیست، نمیشه که با منطق جبر با میل تفنگ شما حاکمیت کنید. باید در محوریت کار طالب حرف و آنچه باشه که مردم افغانستان میخواین، یعنی مردم سالاری یکی از نکات اساسی باید باشه که طالب ها باید تور بپذیرن. من نه دیر ازیت من نه اونان وقت این پس اتفاق می افتاد چین که سلامت باشه. بله دیر ازیت من نه کم آقل اروین خیر است. من نه من نه شده ایسی در خوزا قنوفال آقلی مریم معروف اروین و چی منگه سهر بحث کرسم در ما ترده مرسد خبرونو دبا. خراغلاز خبرونه دوام ته
په انقره کې د افغانستان سفارت زلزله کې د 80 تنه افغانانو مړینه تاییده کړې. د افغانستان سفارت وایي زلزله کې افغانانو ته د تلفات او زیانونو څیړلو او مرسته رسولو لپاره یې پلاوی ټاکلی دی. استانبول ښار کې یو شمېر افغانانو مرستې راټولې کړې دي او زلزله ځپلو سیمو ته یې رسولي دي. د ترکیې په حتی سیمه کې ژغورونکو ډلو 80 مړي له خاورو ایستلي دي. په انکرا کې د افغانستان سفارت د جمعې په ورځ پر خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې د مرستې او ژغورنې ټیمونه یې د مړو د ایستلو په هڅه کې دي. په انقره کې د افغانستان سفارت مسؤلین، مدني ټولنې او د نورو بنسټونو مسؤلین په ګډه د هغو افغانانو د ژغورلو او د جسدونو موندلو هڅه کړې چې د ترکیې په حتی سیمه کې د زلزلې له امله په خاورو کې بند پاتې او یا هم مړه شوي دي. تر اوسه ژغورونکي توانېدلي چې د افغانانو 80 جسدونه له خاورو راوباسي او د تدفین مراسم یې ترسره کړي. د ترکیې حتی ولایت په اواکنټ سیمه کې 15,000 افغانان اوسیږي چې د زلزلې له کبله زیانمن شوي دي. ورته مهال د ازبکستان هیواد روغتیایي ټیمونه هم د مرستې او د ټپیانو درملنې لپاره یادې سیمې ته رسېدلي تر څو زیانمن شوي کسان وژغوري. له زلزلې څخه د زیانمن شویو لپاره د استانبول ښار کې یو شمېر افغانانو زلزله ځپلو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته کړې ده. که انجام فدا همه تجارا ایمیلی همکاری میکنن دوست کشور ترکیه که 100 سال دوستی داریم ما همه افغانا که همکاری میکنن تشکر میکنم که همکاری میکنن تشکر میکنم واقعا افغانا احساسشان قابل قدر است همیشه موفق باید باشن دوست ترکیه در هر وقت افغانا امره افغانا همکاری کرده و میکنن تر اوسه د ترکیې زلزله کې د مړو شویو شمېر 40,615 ته پورته شوی او د ټپیانو شمېر 80,080 ښودل شوی دی. انکاره کې د افغانستان سفارت په دغه زلزله کې افغانانو ته د تلفاتو او زیانونو څیړلو لپاره پلاوی ټاکلی او تر اوسه یې د لسګونو افغانانو مړینه تایید کړې ده. خو ترکیه کې یو شمېر افغانان وایي چې د دوشنبې زلزله کې شاوخوا 300 افغان مړه شوي دي. امریکا په افغانستان کې د ترګری لودې اندېښنه خودل ده. په ملګرو ملتونو کې د امریکا ځانګړي استازي ویلي چې له ترګری سره د مبارزې برخه کې به پر طالبانو فشار راولي چې خپلې ژمنې عملي کړي. کارپوهان وایي چې امریکا پر طالبانو بندیز لګولې، مرستې پرې بندې کړي دي او دغه بندیز له ترګری سره مبارزه اخیستمنوي. په ملګرو ملتونو کې د امریکا د ځانګړي استازي مرستیال ریچارد میلز ویلي چې داعش د آسیا لپاره جدي ګواښ دی او دغه ډله له افغانستانه بهر د خپلو اهدافو په پیاوړي کولو کار کوي. میلز له نړیوالې ټولنې غوښتي چې ترهګرو ډلو ته نه باید اجازه ورکړل شي چې په افغانستان کې خوندي ځایونه پیدا کړي. دغه امریکایي استازي دا هم ویلي چې پر طالبانو به فشار راوړي چې د تروریزم پر وړاندې مبارزه کې خپلې کړې ژمنې عملي کړي. داعش د منځني او سویلي اسیا لپاره یو ترهګریز ګواښ دی. دا ډله اوس په بهر کې د خپلو عملیاتو پر پیاوړي کولو کار کوي. دا ډیره مهمه ده چې نړیواله ټولنه د دې اجازه ورنه کړي چې القاعده داعش او دوی ته منسوبې ډلې په افغانستان کې خوندي ځای پیدا کړي. موږ هم پر طالبانو فشار راوړو چې ترهګرۍ ضد مبارزې برخه کې پر خپلو ژمنو ودرېږي. اسلامي امارت بیا وایي چې دریځې روښانه دی. هیڅ ډلې ته به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې نړۍ او سیمې ته ګواښ پیښ کړي او نړۍ هم باید د امارت پر تګلاره باور ولري. د افغانستان اسلامي امارت دریځ ډیر واضح دی او همیشه ټینګار کړی دی چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه استعمالیږي او نه به هم چا ته اجازه ورکول کیږي چې د افغانستان له خاورې د سیمې او نړۍ هیوادونو ته ګواښونه متوجه کړي. نو د نړۍ او سیمې لپاره هم لازمه ده چې د اسلامي امارت په دغه دریځ باندې، په دغه تګلاره باندې خپل باورمندي وښيي. کارپوهان په افغانستان کې د ترهګرۍ ګواښ په تړاو بیا وایي چې اوس نړیواله ټولنه د ترهګرو اصلي روزونکي او تمویلونکي پیژني او په کار ده چې پر وړاندې اقدام وکړي. د دوی په باور له دې پرته دا اندېښنه نه، بلکې د امریکا پلمه ده چې غواړي په افغانستان کې زیان ښکیل وساتي. د امریکي او د انګریزانو په حال باندې تاسف کوم، درواغ هم یو حد اندازه لري. انګریزان او امریکایان چې زموږ د هیواد په هکله اندېښنې لري او وایي چې موږ د ترهګرو ډلو ټپلو لپاره باید مبارزه وکړو. دا ترهګري ډلې ټپلې چا روزلې دي او چا زموږ هیواد ته رالیږلي دي؟ دا اندېښنې نه دي، دا پلمې دي چې د دوی لاسونه زموږ په هیواد کې اوږده وي تر څو وکولی شي خپل سیاسي اهداف ترلاسه کړي. که روسیه وه که امریکا وه، په دې څو لسیزو کې زموږ په هیواد باندې یرغل وکړو،
زمون گلسی او وجل او زمون هواد وران کل طالبان باید نورا پر خپل ولس باندې تکاو کی خپل ولس باید خپل کړي زنی بیا وای ک رختیا هم امریکا په افغانستان کې لترهګری سره د مبارزې هوډ لري ل اسلامي امارات سره د خپل سیاسي روابط ټینګ کړي او ترهګری سره د مبارزې لپاره دی ور سره مالی او پوزی مرستي وکړي امریکا چیرته په رختیا دا هوډ لري چې دلته په افغانستان کې د تروریزم په وړاندې جدي مبارزه وشي نو دوی مخکې په میلیاردونو ډالرو د افغان مخکینی حکومت ته ورکولې د تروریزم سره د مبارزې په نوم حال دا چې اوس چاته د افغانستان هغه بودجه هم دوی کنګل کړې ده نو دغه مبارزه په خالي لاس نه شي کېدلی که چېرته امریکا غواړي چې د تروریزم سره مبارزه وشي دوی دې د افغانستان اسلامي امارت سره خپل روابط سم کړي او دوی ته د مرستې وکړي دغه مبارزه په خالي لاس خو نه شي کېدلی نو ته هم مبارزه غواړې هم په افغانانو پیسې بندې او هم د افغانانو په سفرونو بندیزونه لګی او بیا مبارزه غواړي ل اسلامي امارت غوښتنه دا ده چې په اوسنیو شرایطو کې خپلې ټولې هغه ژمنې عملي کړي چې واک ته له رسېدو وړاندې یې له نړیوالې ټولنې ولس او د دوحې تړونکي کړي دي او له هغو کړنو دې ډډه وکړي چې د حکومت او خلکو ترمنځ واټن رامنځته کوي د قطر بهرنیو چارو وزیر امریکا ته سفر کې خپل سیال سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي د قطر د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دغه لیدنه کې دواړو لوریو د دوه اړخیزو اړیکو د ټینګښت تر څنګ د افغانستان په تړاو هم خبرې اترې کړې دي سره له دې چې تر دې دمه د دغه لیدنې جزئیات نه دي رسنی سوي خو تحلیل کوونکي د افغانستان قضیه کې د قطر رول ګټور بولي قطر په تېرو 16 کلونو کې د امریکا ستراتیژیک او باوري ملګری یادېږي هغه یوه چې د امریکا او اسلامي امارت ترمنځ د سولې په خبرو اترو کې د کوربه تسهیلوونکي او منځګړي هیواد په توګه هم پاتې شوی اوس تازه د قطر د بهرنیو چارو وزیر د خبرپاڼې له مخې د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن ثانی واشنگتن ته په خپل سفر کې له خپل امریکایي سیال انټونی بلینکن سره د افغانستان په هکله خبرې کړې د قطر د بهرنیو چارو وزیر شیخ محمد بن عبدالرحمن ثانی واشنگتن ته په خپل سفر کې د امریکا د بهرنیو چارو له وزیر انټونی بلینکن سره لیدنه کړې په دې لیدنه کې دواړو خواوو د دواړو خیزو همکاري او ستراتیژیکو اړیکو ترڅنګ د فلسطین او افغانستان په هکله هم خبرې وکړې شنونکي په دې باور دي چې له امریکا او اسلامي امارت سره د قطر د نږدې اړیکو مخینې ته په کتو دغه هیواد کولی شي په راتلونکي کې د امریکا او اسلامي امارت د ښو اړیکو د پیل په برخه کې یوه نوی باب پرانیزي دا په طالبانو پورې اړه لري ځکه تر اوسه پورې معلومیږي چې د ښځو د کار او د نجونو د تعلیم په برخه کې د قطر د دولتي چارواکو او دینی علماو په شمول ډېرې غوښتنې نه دي منل شوي خو بیا هم د قطر هیواد د دغو اړیکو په جوړولو کې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ یو ډېر مهم هیواد شمیرل کیږي او طالبان د طالبانو او د امریکایانو د اړیکو د جوړولو لپاره قطر یوه ښه فضا او ښه ډګر دی په دوحه کې د اسلامي امارت او امریکا ترمنځ د سولې هوکړې له لاسریک وروسته دواړه خواوې یو بل د دې هوکړې پر نقص تورنوي او یو پر بل نیوکه لري چې د هوکړې ماوه ته ژمن نه دي پاتې شوي چې دې چارې اوس د دواړو خواوو ترمنځ بې باوري زیاته کړې کارپوهان په دې اند دي چې امریکا د اسلامي امارات وروستیو سیاستونو اندېښمن کړی او په دې لټه کې دی چې د یو منځګړي هیواد له لارې دغه اړیکې له سره ورغوي ملاقات وزیر خارجه قطر با وزیر خارجه امریکا نشان میده که پیام هایی که نماینده خاصشان به طالب ها آورده بودن جواب اونا را به وزیر خارجه امریکا می رسانن و ایر به این ماناست که امریکا بسیار زیاد دلچسپی داره بر افغانستان امروز و از وضعیت کنونی افغانستان نگران است وقتا د اسلامي امارات بیا ځلې راګرځېدل گاوند سیمه او نړۍ په دې لټه کې دي چې اسلامي امارات له نړۍ سره تعامل ته وهڅوي او د دې کار لپاره ښایي د هغو هیوادونو له منځګړیتوب او سلو مشورو کار واخیستل شي چې له اسلامي امارات سره رغنده اړیکې لري چې له دې ډلې یو هغه قطر دی خو دا لا څرګنده نه ده چې اسلامي امارات به څومره له امریکا سره د اړیکو د رغولو په برخه کې د قطر سلا مشورې ومني
خراغلاس تازه امریکا او زل بیا اسلامي مرز خ غوښتنه کړه چې په افغانستان کې به ترهګری سره مبارزه وشي دا چې دغه غوښتنه د کوم شرایط پر اساس له امارات څخه کېدلې شي خپل امریکا د ترهګری په برخه کې خپل مسؤلیتونه سره سره رسولې دي پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د افغانستان واحد ملت دی اول بهیر مشر خغلې ډاکټر زلمی افغان پوپل دی سلامونه پوپل سي بخیر غلی بس انا نه چلې سي پوپل سم امریکا په افغانستان کې د ترهګری لوبه اندېښنه خو دی دلته څه دي چې امریکا یې اندېښمنه کړې ده او دلته د وادي په تړاو باندې خو تشویشات لري بسم الله الرحمن الرحیم مرزو مسلم د شمو خدمت عامتون عزیز مو شما در هر گوشه از جهان سیک هستن امیدوار هستم آرام و صحتمند باشن همراه اعضای فامیلای محترمشان کار مردان روشنی و گرمی است کار دونان هیله و بشرمی است در طول دهه ها میشه امریکایی های اتحادیه اروپا کشورهای منطقه و فرامنطقوی پیرامون این موضوعی را که مطرح بحث ساختن در افغانستان همیشه میگم بارزی بر ما معضله هست اما تاوان تمام موضوعات ترهگری را که یا بیان میکنن ملت افغانستان با گوشت و پوست و استخوان را لمس میکنن و هر لحظه با او مواجه بودند بله. امروز که در افغانستان موضوعات سیاسی طوری رقم خورده که بعد از رفتن جمهوریت و آمدن امارت در افغانستان حاکمیت پیدا کرده باز هم بر ما یا میخوان که همین موضوع حکومتداری و حاکمیت را بر مبنای تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسی خود بر ما ناآرام بسازند و اگر او در رابطه با موضوع هراس افغانی مطرح بحث دارند آیا افغانستان لانه و معاون طرح گروپ های تروریستی بود و نابرابری های سیاسی استخباراتی منطقوی یا فرامنطقوی بود یا که بر افغانستان کشورهای همسایه چالش زا بود و کشورهای همسایه مدیریت میکنند و باز هم میخواهند که در افغانستان به اساس همون تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسیشان باز گروپ های را ایجاد بکنند و باز هم ملت افغانستان را با نابرابری ها اگر ملت ما با فقر مواجه هست با مشکلات مواجه هست باز میخواهند که باز دوباره خونشان ریختانده شود باز پدر افغان مادر افغان خواهر افغان بالای قبر اولادش گریه بکنه باز برای ما دو میدان جنگ را مدیریت بکنند حکومت حاکم شود حکومت کابل افراد و اشخاص شود علیه حکومت کابل خب این موضوعات مایسوری سیاسی هست که با مطرح بحث میسازند و خوشبختانه ملت افغانستان این رو خوب آگاه هستند که سازمان ملل جامعه جهانی ایالات متحده آمریکا کشورهای همسایه هدفشان چی هست و برنامهشان چی هست و باز میخوان یک پروژه دیگه را تحت نام هراس افغانی در افغانستان مطرح بحث قرار بدن باز کشورهای همسایه از این طریق از او پیسه بگیرن و باز در افغانستان نابرابری ها را دامن بزنن اگر در افغانستان ما یک اجماع سیاسی را ما مدیریت نکنیم حکومت فعلی افغانستان بر مبنای تعهد و تخصص بلد. کار را به اهلش نسپاره و موضوعاتی که در افغانستان معضله شده و از او آدرس می سازمان ملل و جامعه جهانی بالای حکومت فعلی افغانستان فشار میاره که همان کار و فعالیت خانم ها و ادامه حضورشان در بخش های مددرسان سازمان ملل هست چالش ها را ایجاد میکنه و او میره مدیریت میکنه اما متاسفانه باز این نابرابری ها در افغانستان دامن زده میشه تا زمانی که بر اساس یک طرح واحد از منافع ملی خود ما یک برنامه را به دست نگیرین هرگاه ما به یک اساس طرح واحد از منافع ملی خود ما آمدیم شش تن صحبت کردیم پایه های حکومتداری خود محکم ساختن ملت خود را از اسلام‌آباد تا بطرخم از واخان بدخشان تا بنیمروز در حکومتداری سهیم دانستین در اینجا باز موضوع قوم و سمت و گروه و نژاد و مذهب و ملیت مطرح بحث نباشه همون شکلی که در دهه های گذشته اگر ما اوراق تاریخ را ورق بزنیم احزاب هفتگانه و هشتگانه و در گذشته ها 97 حزب سیاسی 1,300,000 نهادهای اجتماعی فرهنگی در افغانستان ایجاد شد آیا هدف از این نهادها احزاب سیاسی در افغانستان ایجاد اتحاد و همدیگرپذیری بود به خاطر ارتقای ظرفیت های علمی و فرهنگی بود یا به خاطر افتراق فی مابین ملت افغانستان بود خب ما را به نام قوم و سمت و نژاد و مذهب و ملیت تقسیم کردند و تا می لحظه هم او میخوان باز پلیسی خود بر ما تطبیق بکنند امروز که امارت اسلامی میگه مبنای حکومتداری ما تطبیق شریعت هست در شریعت میگه که حکومتداری امانت هست امانت از ملت افغانستان هست و شما به اصل حکومتداری مکلف هستین که ملت افغانستان مراجعه بکنین و از ملت افغانستان بخواین که شما چه نوع حکومتداری را در جغرافیای بنام افغانستان میخواین اگر او پیرامون مردم ما اوضاع سیاسی داخل وطن ما حقوق زن افغان خواهر افغان مادر افغان و موضوعات دیگه میان موضوع مطرح بحث میسازند در طول بیشتر از 1.5 سال که حاکمیت امارت اسلامی در افغانستان هست آیا ملت ما با فقر محتمل شده سردوچار نیست؟ اولاد خود را به فروش نکردند، گرده های خود را به فروش نکردند. آیا در این فصل سرمای زمستان ده ها هموطن ما و شما از زمستان جانسوز او شهید نشدند؟ آیا او پدر و مادر نداشتند؟ و از طرفی همون سازمان ملل و جامعه جهانی ایالات متحده آمریکا به میلیارد ها دلار پیسه های خود را در جنگ اوکراین آمدن مصرف کردند؟ و افغان های کزمی هراس افغانی و ترهگری را که یا یادآور میشن دهها میشه که به کشورهای مثل اوکراین و اوجا مهاجر شده بودند اما رفته به
طرف رفتن به طرف اروپا نمیتونستن کوبا برن به خاطر از اینکه معضلات بود. وقتی که جنگ اوکراین و روسیه مطرح بحث شد، کمتر از 48 ساعت تمام دروازه های اتحادیه اروپا بالایشان باز شد. اوباما با جو بایدن آمد پرواز کرد و مرزهای اوکراین آمد، $30 میلیارد را برایشان تقدیم کرد، طفل اوکراینی را بغل کرد. اما در افغانستان اطفال ما بمباردمان میشد، نابرابری ها دامن زده میشد، محافل خوشی ما بمباردمان میشد. بر ما دو میدان جنگ در حال مدیریت شدن بود، یک طرف شده بود حکومت کابل و یک طرف شده بود امارت اسلامی و باز ایج افغان ها از بین میرفتن. خب در این طول چند ماه خون افغان ها نریخته. اگر فشارهای اقتصادی سیاسی و فصل سرمای جانسوز که با فشارها به حکومت فعلی و ملت ما مواجه هست جان افغان ها را گرفته، اما در دو میدان جنگ و در دو نبرد خب او خونریزی هایی که در گذشته بود خونه شده بود. باز یا همین موضوع تلاسفگنی را مطرح بحث قرار میدن، مبارزه با او را مطرح بحث قرار میدن. وقتی که پاکستانی ها از حکومت پنجابیشان اعلام میکنه که 7000 داعشی امکان داره داخل افغانستان بیایه، آیا همین سازمان ملل جامعه جهانی امریکایی ها از او پرسان کرده نمیتونه که شما همین 7000 در حریمتان زندگی میکنه و شما آمارش را دارین، یا چطور اینجا پرورش پیدا کرده، یا چطور داخل افغانستان میشن؟ بله. از کدام خط سیر داخل بله. میشن؟ یا اوس په پالسه پورتره ممدل ته پیدا کیږي امریکا په حکومت اساس باندې د غویر یا د غندې خنخ کړي خپل امریکا نه د چپلو لاس باندې د ترګری ویره خکر کوي سیمه ونړی ته د غټه شت پیدا کوي طبعا که چین هست در صورتی که مقوله است میگن منافع مهم نیست، تعریف منافع مهم هست. به خاطر تعریف منافع خود یا کدام پالیسی رو مدن نظر داشته باشن. خب از کارت دموکراسی، از کارت حقوق زن، از کارت اقلیت ها، از کارت حکومت همه شمول خویا آمدن استفاده کردن و از طرف پیسه افغانستان بلاک شد $2.5 میلیارد و گفتن حکومت فعلی با فقر مواجه باشه، با نابرابری مواجه باشه، ملت افغانستان استاده شون و به خاطر این استاده شدن همو پایه های حکومتداری سست بشه، ایجاد فاصله ها فیما بین حکومت و ملت بشه. وقتی که دیدن اون موضوعات محتمل شدن نیست و حکومت فعلی بر از او تطمین نکرد و خواسته هایشان را قبول نکرد، وقتی که او بر ما میگن که در افغانستان باید حکومت همه شمول داشته باشین، خب بله ملت افغانستان هم حکومت همه شمول میخواهد. تمام ملت افغانستان از شمال تا به جنوب، از شرق تا به غرب میخواهد حاکمیت باشه بر مبنای همه شمول بودن مردمش. اما فرقی که اوها بر ما حکومت همه شمول میخواهد، در افغانستان 20 سال حضور داشتن، $2.3 تریلیون در افغانستان اوها پیسه مصرف کردن. وقتی که رئیس جمهور میامد والی تعیین میکرد و دفتر والی به کابل بود، وقتی که وزیر داخله قماندان امنیت تعیین میکرد دفترش به وزارت داخله بود، لوی سالانوار سالانوال تعیین میکرد دفترش به لوی سالانوالی بود، سنا و پارلمان افغانستان اوامر هیچ کس را قبول نمیکرد. هر زورمند وابسته به یکی از رهبرهای تنظیمی و قومی و سمتی بود. در نیمه کابل میگفتند که ما دروازه‌های ارگ را میکنیم. نو حکومت ما دموکراسی بر مبنای رأی فرد بود که حق شهروندی هست، اما یک اجتماعی سیاسی همیشه چسبیده بود، میگفت 50-50 سهم ما کجا هست، افراد و اشخاص ما به کجا هست. همون شکل که ما دیدین لیست قاسبین زمین ها که برآمد، 99.99 کسایی بود که در حاکمیت بودند و حتی او بر کمپیوتر کار خود هم بر ازو هم به وزیر اکبر خان او زمین میدادند. اما با همون پیسه های همون زمین ها اگر این فروخته میشد به میلیاردها افغانی میشد که به بیت المال افغانستان برگرده. ما دیدیم که در بدن حکومتداری به اساس روابط بر ضوابط بود. هر کس که والی وزیر را میشناخت، هر کس که از سنا را میشناخت، پارلمان را میشناخت، ارگ و سپیدار را میشناخت، مقرر میشد. کسایی که قلمشان، صحبتشان، برنامه فکریشان به خاطر وطن بود، به خاطر مبارزات فکری بود، اما برازو جایگاهی نبود. آیا اوها تانستن که مدیریت بکنن؟ آیا حکومت همه شمول را که اوها میخواستن، همون حکومت همه شمول از زمان نشست تحمیلی بن که بر ما تحمیل شد و جناب حامد کرزی آمد رئیس جمهور موقت و انتقالی شد و دموکراسی شد و تا جناب اشرف غنی، آیا ما حکومت همه شمول داشتیم؟ اگر همه شمول بود چرا در همون نشست بنی را که اوها نشستن و صحبت کردن و حکومت طالبان وقت که مراد فعلی هست از بین رفت حکومتشون، چرا به اساس همو جمعیتشان، همو تکثر قومیشان، چرا در بدنه حکومتداری نبودن؟ پس از همو زمان او بر ما میدان جنگ را مدیریت کرده بودند که در افغانستان باید دو میدان جنگ باشه. چرا هدف و برنامه فکری طالبان اون وقت مشخص بود که بر مبنای حضور خارجی ها در افغانستان هست؟ وقتی که او گفتن که ما به خاطر پس گرفتن اسامه بن لادن ما به افغانستان حمله میکنیم، چرا که برج های ما زده شد؟ آیا اسامه در هیبت آباد از جغرافی افغانستان هست یا از پنجابی ها هست؟ شهرک نظامیشان نیست؟ او موج از بین نرفت؟ تقابل امریکایی ها، اتحادیه اروپا با پاکستانی ها به کدام حد قرار گرفت؟ باز آمدن با هم توافقنامه استراتژیک امضا کردن
میلیاردها دلار را بر پنجابی ها دادند، زمینه انتقال ادوات نظامیشان، ماشینری نظامی، مهماتشان را از طریق بندر کراچی و بندرهای دیگه پاکستان آماده ساختند. در طول 20 سال حضور امریکایی ها در افغانستان 90% اموالشان نظامیشان از طریق پاکستان داخل افغانستان شد، اما یک روز هم در حریم پاکستان او مورد هدف قرار نگرفتند. و در طول این سالها ده ها هزار ملت ما از بین رفت، به نحوی باز هم پاکستانی ها در این موضوع دخیل بودند. و امروز که حاکمیت فعلی در افغانستان امارت اسلامی هست، پنجابی ها احساس میکردند که با حاکمیت از یا در افغانستان یا ایرانی ها با آمدن از یا در اریکه قدرت، همو وابستگی های گذشته خود را با ما می داشته باشند، چرا که هر کدام از هیئت رهبری یک تعدادشان طعم زندان های پاکستان را چشیدند. وقتی که یا در حاکمیت قرار گرفتن، وقتی که آمدن باز دوباره به ملت خود مراجعه کردن و بر ملت وعده سپردن که ما بر مبنای منافع ملی خود ما حکومت داری میکنیم، تطبیق شریعت ما حاکمیت میکنین، پس خواسته های پاکستانی هایی که مطرح بحث بود قبول نشد. ما دیدیم به حدی که در سازمان ملل هم نماینده پنجابی ها استاد شد، گفت موضوع دروازه بسته بودن مکاتب دخترانه یک عرف و عنعنه افغانی هست، پشتون ها هست. با وصف از اینکه زمانی که افغان ها با انگلیسی ها جنگ میکردن، با پدر معنوی تان کشوری در جغرافیای آسیای میانه به نام پاکستان موجود نبود. زمان پانتون کابل ایجاد شد که در آسیای میانه کشوری به نام پاکستان موجود نبود، یعنی عمر پانتون کابل هم از عمر پاکستان بالاتر هست. فقط بر مبنای پالیسی اختلاف بیانداز و حکومت بکن پدر معنویشان که انگلستان هست، او سیاست میکنن. و امروز هم اگر امریکایی ها که دوست استراتژیک پاکستانی ها هست میای پیرامون مبارزه با حراس افغانی موضوعی را مطرح بحث میسازه، پس به این معنا هست که پاکستانی ها و امریکایی ها با هم یک خواب دیگر دیدن که در افغانستان باز گروپ های را اکتیو بسازن تحت نام حراس افغانی و حکومت افغانستان را مجاب بی بکنه که شما علیه حراس افغان ها شما برین مبارزه بکنید. استاد مرات خندق وختنه کرد چې دوی باید تروریستی یا دغه ترهګرۍ سره د دوی خپل مبارزه وکړي او دلته دوی باید دغه مبارزې ته ادامه ورکړي. د امارات ځواب څه کېدلی شي دغه غوښتنې ته؟ هغه هم د امریکا له لورې، دلته امریکا څومره یو تیرو دوه شکار کولی شي هم د امارات سره د همکاري بحث مطرح کېدلی شي؟ بل طرف ته نړۍ یا د سیمې هېوادونه یا په ټوله کې په نړۍ کې اندېښنې پیدا کولی شي ګواکې په افغانستان کې د ترهګرۍ بحث مطرح ده او د غوښتنې له امارات څخه کېدلی شي چې دوی باید مبارزه ورسره وکړي. امارات مکلفیت داره بر اساس وعده شان به جامعه جهانی او عمل بکنن. امیدوار به هستن به مو اساس همو پیام های روزهای اولشان تا فعلا هم که جناب مجاهد سخنگوی امارت اسلامی صحبت میکنه، بر مبنا از اینکه حریم افغانستان معون تروریست نمیشه و تروریسم از افغانستان صادر نمیشه عمل بکنن و این عمل کردن را به جامعه جهانی هم او را رونما بسازن. و بیاین در افغانستان وقتی که میگه مبارزه با حراس افغانی، وقتی که امریکایی ها در افغانستان به خاطر مبارزه با حراس افغانی آمدن به میلیارد ها دلار را سرمایه گذاری کردن، حکومتی که در این جغرافیا حالا حاکمیت میکنه او توانمندی پرداخت معاش کارمندهای خود را نداره، ارتزاقی بر ملت خود هیچ چیز را آماده کرده نمیتونه، با فشارهای سیاسی محتمل شده روبرو هست، با فشارهای اقتصادی محتمل شده مواجه هست، از طرف ایرانی ها و از طرف پاکستانی ها مهاجرین افغان را بهانه قرار داده و روزانه ده ها هزار نفر از افغانستان او از کشورشان میکشند، آیا حکومت میتونه با هر از افغانی که او میگن مبارزه کنه؟ خب این میلیون ها دلار سرمایه به کار داره، همون میلیارد ها دلار را که یا به پاکستانی ها میدن، به کشورهای همسایه و فرامنطقه میدن، بیان به اساس یک پالیسی مشخص نظامی بیان به حکومت فعلی افغانستان صحبت بکنن مبارزه. اگر هدفشان مبارزه با تروریسم هست، اگر هدفشان از بین بردن این موضوعات است که او مطرح بس قرار میدن، وقتی که پاکستانی ها میان میگن که 7000 از یاد داخل افغانستان میشه، آیا از پاکستانی ها پرسان کردن که 7000 به کدام ساحات یا ترنینگ دیدن، به کدام ساحه یا آمدن موضوعات نظامی را یاد گرفتن؟ ده ای 7000 نفر هر کدام از این معاش میگیره، معاش از یا خب به پیسه افغانی خونه میشه. ما 1 میلیارد دلار سازم بانک جهانی برای ما کمک کرد، 1 میلیارد افغانی را که ما به بازار خود او را تزریق کردیم به خاطر پیسه فرسوده جمع شوه، این پیسه از کجا میاد؟ خب طبعا بازم پیسه خودشان هست که بو مردم میدن، باز او برای زوا میدن. هدف اصلی در افغانستان تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسی شان هست. اگر حکومت فعلی افغانستان بر مبنای اصل حکومتداری که از ملت افغانستان باید پرسان شوه و در با مشکلات و معضلات که ما با سازمان ملل و جامعه جهانی داریم به اساس همو حکومتداری اسلامی، 99.99% ملت افغانستان مسلمان هست و هیچگاه ایر قبول ندارن که فراتر از موضوعات اسلامی و دینی برشان تطبیق شوه، اما حکومت افغانستان و افغانستان از جامعه جهانی جدا شده نمیتونه.
افغانستان از جمله اولین کشورهایی بوده که عضویت سازمان ملل را داشته. ما جدا بافته از دنیا نیستیم، ما تعامل با دنیا به کار داریم، اما به اساس تعریف منافع ملی خود ما به کار داریم. وقتی که در افغانستان ما به تریلیون‌ها دلار منابع سرشار طبیعی داریم، اما ما با فقر زندگی میکنین، آیا در طول 20 سال حضورشان او کوشش کردند که زراعت ما خودکفا باشه؟ اگر ما در بحث زراعت خودکفا می بودیم، امروز ما محتاج به این نبودیم که بر ما ازبکستان و تاجیکستان و بر ما اوکراین گندم کمک بکنه. اگر ما از نظر اقتصاد ما خودکفا می بودیم، ضرور نبود که هندوستان که دین و مذهب ما را قبول نداره و گاوپاراس هست بر ما گندم روان بکنه، بیای پنجابی ها و دیپو بکنه کرم خورده را باز بر ما به افغانستان روان بکنه. اگر موضوع بحث ما اقتصاد می بود و معادن ما می بود، وقتی که امروز از یک زغال سنگ ما پاکستانی ها میگن ما قرارداد کردیم سالانه 2 میلیارد دلار ما اقتصادی ما فایده میکنین 2 میلیارد دلار، اما تمام سازمان ملل و جامعه جهانی در طول 17 ماه حکومت مارستانی 2 میلیارد دلار به افغانستان کمک کردند. به اندازه ایده که در تقریبا این دو سال ما 4 میلیارد دلار ما میتونستیم که اگر فابریکا در افغانستان فعال می بود ما از زغال خود ما منفعت کسب بکنیم. پس افغانستان بی ثبات به نفع کشورهای همسایه هست، افغانستان ناآرام به نفع کشورهای جامعه جهانی هست، افغانستان در جنگ بودن به نفع از یوست که یورانیم و لیتیم رو ببرن و طول که افغانستان رو ببرن، افغانستان ناآرام به منفعت تهران و اسلام آباد هست، به خاطر از اینکه سالانه میلیاردها متر مکعب آبهای طبیعی سرشار ما بدون حساب به کشورهای همسایه میره. باز هم با وقاحت ایرانی ها میان اعلام میکنن که حقابه ما کجا شد، در طول این سالها کدام سد بسته شده بود که آبهای طبیعی افغانستان به ایران نروه. سالانه 2 میلیارد دلار آبهای شیرین را ایران به کویت میفروشه، او آبهای شیرین چانیمه ها زده به زابل، او از استفاده میکنن. او در پهلویش افغانستان سیستم دمپینگ از یار همیشه متضرر بوده. ما بهترین زغال سنگ را داریم، ما بهترین سمنت را داریم، ما بهترین آهن را داریم، ما بهترین مس دنیا را داریم، اما همین لحظه هم ما از کشورهای همسایه را وارد میکنین. پس افغانستان بی ثبات به نفعشان است که ما مصرف کننده باشین. کشورهایشان به بازوی توانای مهاجرین ما ساختن، سالانه میلیون ها دلار از سازمان ملل و جامعه جهانی تحت نام حمایت از مهاجرین میگیرن، اما پدر افغان را، مادر افغان را پنجابی استاد میکنه، به سیلی برویش میزنه، با تصویرش میگیره، با صفات مجازی میمونه، باز عسكر امارات که احساساتی میشه کدمرمی برویش میزنه، بازیر دستاویز نشان میدن به سازمان ملل و جامعه جهانی که ما تعامل خوب با طالبان داشته نمیتونیم، چرا که عساکر ما در مرزها زده میشه. خب ببینید چرا جهان در مقابل ازیا آرام است، هیچ چیز براشون نمیگه. اگر مبارزه با طرحگری هست، ما موضوع امارت و جمهوریت را یک طرف میگذارین، موضوع افغان ها را مطرح بحث قرار میدین. زمانی که شاهزاده انگلستان میایه میگه که ما چند نفر افغان ها را در افغانستان طوری کشتیم مثل از اینکه مهره های شطرنج باشه، اونها را ما از بین بردین. اما زمانی که تو را از بین بردی، سوای از یک طالب بود یا جمهوریت بود، او پدر داشت، او مادر داشت، او خواهر داشت، او زن داشت، او اولاد داشت، افغان بود. همین سازمان ملل، همین جامعه جهانی، همین گروه های مبارزه با هرزافگنی آمد علیهشان پیام داد، از او خواست که شما بیاین پیرامون از موضوع شما باید جوابگویی به سازمان ملل و جامعه جهانی بکنین. بله، یعنی دلته به طرحگری سر مبارزه که خپل نړۍ څمره دو گونه چلند کوي، کرختم دوی مبارزه کولای یا همکاری کولای ناشونی مسله ده چې دغه طرحگری ډلې دل منځه یوړل شي کنه، د دوی تر شا لولې سازمانونه لولې هیوادونه موجوده او طرحگری سر ناشونی ده. مشخص است که سازمان های استخباراتی فرامنطقوی به پشتشان هست، به دوز میگه دوزی بکو، به صاحب خانه میگه خانه ته نگاه بکن. پس وقتی که دوست را میشناسی، چرا از دوست پرسان نمیکنی که صاحب خانه را میگی خانه نگاه بکن؟ وقتی که شما معاونش را میفهمین، لانهش را میفهمین، حامیش را میفهمین، از پیسه خودتان مدیریت نشه شده، ما چطور به افغانستان میگن که شما متوجه باشین؟ و افغانستان اگر به طور بارها و کرات گفته که ما از حریم خود اجازه نمیدیم که چنین شوه، خب با چطور شد؟ وقتی که شما یک شبکه استخباراتی بسیار قوی و فرامنطقوی هستین، آیا در روز 19 آگوست 15 آگوست هم در خیرخانه یک فامیل را مورد هدف قرار ندادن؟ بیش از 11 نفر را شهید ساختند، گویا که ما داعش را زدیم. بعد از چند ماه آمدن گفت یک اشتباه انسانی بود. ببینین زمانی که خودشان با تمام همون تکنولوژی روزشان میان میگن که ما نمیفهمین، او احساس میکنن که در افغانستان این موضوع قابل تجزیه و تحلیل نیست. اما اگر حکومت فعلی افغانستان در تمام موضوعات مشکل داشته باشه، اما در راستای مبارزه با جنگ کردن چریکی، جنگ کو، جنگ دشت، جنگ فرد به فرد، خوب آگاهی داره. این تمام ملت افغانستان هم میفهمه و جامعه جهانی هم میفهمه. در تمام موضوعات بخش طب ما افسر ما مسلکی خواندیم،
من خوب میفهمم که برنامه فکری از چی هست بخاطر افغانستان. فقط باز هم میدان جنگ را مدیریت کردن بر افغانستان هست. باز حکومت حاکم شب و حکومت کابل افراد و اشخاص و علیه حکومت کابل باز پیسای خود را تزریق بکنم کشورهای همسایه در افغانستان جنگ های نیابتی شود. بله فکر که اوز شونی که دلشی دقیق کم هدف چی امریکا در بلوغشی؟ اگر ما اتحاد و انسجام و همدیگر پذیری را مدیریت نکنین، اگر ما به ملت خود مراجعه نکنین، اگر ما خواسته های معقول و شرعی و قانونی ملت خود را نشنوین، خب فاصله ها زمانی که ایجاد شد همون شکلی که امارت اسلامی تا می لحظه میگن سخنگویش به کرات گفتن که ما حکومت داری در افغانستان را به زور سلاح نگرفتیم، ملت افغانستان با ما بود که ما حکومت داری را گرفتیم. پس عموم ملتی را که از اسلام‌قلعه تا به تورخم، از واخان بلخشان تا به نیمروز در طول 20 سال نان خوردن خود با عساکر شما تقسیم کرد و شما آمدین حاکمیت را گرفتین، امروز موضوعات محتمل شده در افغانستان ملت صدا میکنه، مردم صدا میکنه، جامعه جهانی صدا میکنه که موضوع تحصیل را رفع بکنین، موضوع فعالیت‌های کاری را شما رفع بکنین و شما این را محتمل شده ادامه میدین، خود طبعا ایجاد فاصله ها میشه بین ملت و حکومت. ای فاصله ها که ایجاد شد، ای خلا را کی پر میکنه؟ آیا با پیسه ای خلا پر کرده میشه؟ او جایگاه معنوی که در نزد ملت و او احترام که در نزد ملت به خاطر خدا و به خاطر حق باشه، او وقتی که بیای پایه‌هایش سست شوه، بازی رو شما چطور میتونید ترمیم بکنین؟ و هدف اصلی خارجی ها من نیست که این می ایجاد فاصله ها در خانه افغان ها تطبیق شوه، در آینده کدام موضوعی رو او مطرح بحث قرار میدن باز راه مراجعه به ملت نباشه. وقتی که ما راه مراجعه به ملت را نداشته باشین، باز ما چطور میخواین باز ما مبارزه بکنین؟ هدف اصلی همین است. همون شکلی که مجاهدین افغانستان هم آمدن در افغانستان جهاد و مقاومت کردن، مادرهای افغان، خواهرهای افغان گوشوارهای گوش خود را فروختن برای جهاد و مقاومت مصرف کردن، اما زمانی که با حاکمیت قرار گرفتن رفتن به خانه خدا و قسم خوردن، آمدن نابرابری ها دامن زده شد. روزی که پوپل صاحب دلته په افغانستان کې په سلامي مراد باندې شمیر باندې زونه لګیدلې دي، دا مبارزه سره البته ترګری سره مبارزه سره ناشونی کول شي، ترڅنګ خپل امریکا ژبنه کړو چې په افغانستان کې د دې ماموریت دام کې دلشي چې ترګری سره باید مبارزه وکړي. امریکا سره ناکام را شو روسي باندې زونه په امارات سره د دې زمينه سازي کوي چې ترګری د وډو کې مبارزه سره ناشونی شي. امریکایی ها خواهد نقطه نظر استخباراتی و نقطه نظر نظامی و سیاسی او در جایگاه قرار دارند که تقابل برنامه های سیاسی خود را فرامنطقوی دارند. او جانب مقابلشان روسیه هست، چین هست، هندوستان هست، کشورهای ابرقدرت اتمی هست. کشوری به نام افغانستان از این نقطه نظر برای او هیچ ارجحیت برای او نداره. اما که افغانستان که قلب تپنده آسیای میانه هست، از نقطه نظر سرخوجیشی جایگاه خوب قرار داره و امریکایی ها میخواستن که پایگاه ها داشته باشن، همون شکلی که در صفحات ما دیدیم که بوش ترامپ میگفت که بله، وقتی که ما از میدان هوایی بگرام برامدین، او را روسیه و چین آمدن جشن گرفتن، اوها تطبیق منافع سیاسیشان را میخواهند. همون شکلی که در گذشته ها هم زمانی که موضوع خط فرضی مطرح بحث شد، همین خط فرضی دیورند را که ما با پنجابی ها دارین، این را کی ایجاد کرد؟ انگلستان ایجاد کرد و روسیه ایجاد کرد، همون روسیه سابق. امروز روس ها باز برای ما میخواین دوست شوه، باز همون انگلیسی ها میخواین با ما دوست شوند، اما در جغرافیای به نام افغانستان ما افغان ها با هم اجماع نمیکنین، ما افغان ها با هم نمیشینین. همون شکلی که امروز ما در صفحات ما دیدیم که دوستم گفته بود با ازبکستان و تاجیکستان که تیاره های افغانستان هلیکوپترهایش پس بر ما بدین. خب شما وقتی که در افغانستان حضور داشتین، به میلیاردها دلار را آمدن مدیریت کردین، خانه های لوکس و مجلل شما در اروپا و امریکا دارین، برای شما فرصت ها مساعد شده، فقط شما یک چیز کم داشتین که سر مو خانه ها و بلند منزل هایتان در کشورهای بیرونی هلیکوپتر بشینه. چه بهتر که هلیکوپتر نظامی باشه. ببینین هنوز هم همو با پشت جنگ کردن هستن، هنوز هم با پشت عزیز در افغانستان مدیریت بحران شوه. اما این مکلفت حکومت چی هست؟ مکلفت ملت افغانستان چی هست؟ ما چطور بتونیم این نابرابری ها را ما مدیریت بکنیم که دوباره افغان ها در مقابل افغان ایستاده نشه؟ ما چطور این مدیریت بکنیم که افغان افغان دوباره از بین نبره؟ به خاطر چی؟ به خاطر تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسی خارجی ها. ای امیدوار هستم مکلفت خود حکومت فعلی افغانستان انجام بده و ایجاد فاصله ها را مدیریت بکنه، و همچنین اگر جامعه جهانی بر افغانستان میگه که مدیریت بکنین گروپ های حراس افغان را، او تعامل بکار داره با حکومت فعلی، روابط سیبا سیاسی بکار داره، روابط اقتصادی بکار داره. اگر شما ایجاد نمیکنین روابط دیپلماتیک و سیاسی را، صحبت نمیکنین، پس چطور مبارزه شوه با گروپ هایی که شما از او در حراس هستین؟ مننه ډیر زیات مننه جاندسی په پرسته داشه بس سره خیر مننه افغانستان واحد ملت دی والی بهیر مشر خغلی ډاکټر زلمی افغانر په پاله چې موږ سره بحث وکړ. راګرځو د خبرونو دوام ته.
دایرتان مزار شریف د وسپنې پټلۍ د ستاینې د ساتنې مدیریت افغان لوري ته وسپارل شو. اقتصاد پوهان دغه ګام ګټور بولي او ټینګار لري چې د ریل پټلۍ ساتنې او مدیریت لپاره دې مسئله کې کسان وروزل شي. اندېښنه ده چې افغانان د ریل پټلۍ په ساتنه او مدیریت کې تجربه نه لري او دا چاره به یې د انتقالاتو بهیر ټکنی کړي. تیره ورځ د حیرتان مزار شریف د وسپنې پټلۍ ساتنې او مدیریت چارې د ازبکستاني لوري نه افغان لوري ته رسمن وسپارل شوې. د دې چارو سپارلو په موخه څو ورځې وړاندې یو پلاوی ازبکستان هیواد ته تللی و او له خبرو اترو وروسته یې د حیرتان مزار شریف ترمنځ غځېدلې د وسپنې پټلۍ ساتنه افغان لوري ته وسپارله. اقتصادي شنونکي دغه پریکړه د ځان بسیاینې په لور ښه ګام یادوي او غوښتنه لري چې مسؤول ارګانونه دې د ریل پټلۍ خوندیتوب لپاره کوټلي ګامونه واخلي. وس رسمن دغه پروسه مکمل افغانانو ته تسلیم شوه او دغه غلطه دغه کوم خدمات سي دي یا دغه غلطه سي دغه کوم پروسیجر د دا افغانیان مخته وړي او د دې ګټه به افغانانو ته راځي افغانستان ته به راځي. اقتصاد پوهان په افغانستان کې د ریل پټلۍ تخنیکي او نورو چارو ساتنې مسؤلیت ته اندېښنه لري او وایي د تخنیکي او په کار پوه کسانو د نشتون له امله به د مدیریت دغه چارې له ننګونو سره مخ وي. دوی په دې باور دي چې د دې لارې په مسیر کې د ستونزو له امله رامنځته کېدل به په صادراتي او وارداتي اموالو انتقالاتو هم اغېز وکړي. د ریل د پټلۍ په هکله باید وویل سي چې پرته له شکه چې په افغانستان کې یا د افغانستان دولت د ریل د پټلۍ په جوړونه او بیا رغونه او په ساتنه او پالنه کې پخوانۍ تجربې نه لري، دا یوه نوې تجربه ده د افغانستان لپاره. خو په هر صورت د دغې پټلۍ په اصطلاح اوږدوالی ډیر کم ده، 80 کیلومتره ده او د 80 کیلومتره پټلۍ پالنه او ساتنه او یا بیا رغونه په کوم ځای کې ستونزې وي د یو دولت لپاره ډیر ستونزمن کار نه ده. غوښتنه دا ده چې د حیرتان مزار شریف ترمنځ د ریل پټلۍ د ښه مدیریت لپاره دي هغه کسان په دندو وګمارل شي چې په یاده برخه کې کافي تجربه ولري او د هغه هیوادونو څخه دي د مسلکي کسانو روزلو او ظرفیت لوړولو په موخه همکاري وغوښتل شي چې د ریل پټلۍ په ساتنه او خوندیتوب کې اوږده مخینه لري. موږ ته په کار ده چې موږ ډېر زیات هلې ځلې وکړو ترڅو موږ داسې یو مسلکي قدري کسان که هغه د هندوستان هیواد دی یا هغه نورو ګاونډیو هیوادونه نور هیوادونه چې هغه راولي دلته ترڅو موږ دا موږ افغانان ټریننګ کې یو افغانان ته زده کړې وکړي ترڅو د ریل پټلۍ پاکله باندې موږ کافي تجربه لاسته راوړو. هڅه مو کړه د دې لارې د مدیریت د ډاډ په تړاو د وسپنې پټلۍ ادارې د ویان نظر هم له ځان سره ولرو خو د بار بار اړیکې سره بیا هم خبرو کولو ته حاضر نه شو. د حیرتان مزار شریف ریل پټلۍ د ازبکستاني لوري څخه افغان لوري ته داسې مهال سپارل کیږي چې اونۍ وړاندې د دې پټلۍ په مسیر کې د سیلابونو راوتلو له امله یا د لار په بشپړ ډول د انتقالاتو په وړاندې تړل شوې وه. برښنا شرکت وایي د اړتیا وړ برښنایي ترلاسه کړې او شته ستونزې به ورسره ختمې شي. څو اونۍ وړاندې د ازبکستان هیواد وارداتي برښنا د تخنیکي ستونزو له کبله قطع شوې وه. برښنا شرکت وایي د ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان او ایران څخه به په وارداتي برښنا اوس مهال د صنعتي فابریکو او عامو خلکو ستونزې حل کولی شي. د صنعتي فابریکو مسؤولین بیا وایي چې د دوی لپاره ځانګړې شوې برښنا بسنه نه کوي او باید په کافي اندازه برښنا ورته ځانګړې شي. افغانستان چې اوس مهال 80% برېښنا له ګاونډیو هیوادونو واردوي د قرارداد له مخې هم کافي وارداتي برېښنا نه لري چې د ژمي په موسم کې د پرچاوۍ له امله خلک له ګڼو ستونزو سره مخ وي. د افغانستان برېښنا شرکت له څو اونیو ځنډ وروسته وکولی شول چې وارداتي برېښنا وصل کړي. د برېښنا شرکت ویان وایي له دې سره به نږدې 80% ستونزې حل شي. برېښنا وضعیت نورمال دی او انشاءالله ستونزمن نست. لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست اوس مهال موږ په ټوله کې د کابل د زون په سطحه د 55 څخه تر 80% د برېښنا ټول ضروریات رفع کولی شو. د میوندي په خبره اوس مهال په هرو 3 ساعتونو کې د استوګنځایونو لپاره لاس او د صنعتي فابریکو لپاره 9 ساعته برېښنا ورکول کیږي. خو د صنعتي فابریکو مسؤلین دا فیصدي کمه یادوي او په خبره د صنعت د ودې او تولید لپاره باید صنعتي فابریکو ته په کافي اندازه برېښنا ورکړل شي. د وارداتي برېښنا په راتګ سره چې وارداتي برېښنا جوړه شوې ده مونږ د فابریکو لپاره 9 ساعته برېښنا لرو، یعنی په ټوله کې اوس فابریکو ته 9 ساعته برېښنا ورکول کیږي. خو لکه څنګه چې مونږ تاسو پوهیږو صنعت د یو هیواد د آبادۍ بنسټ بلل کیږي، 9 ساعته برېښنا د تولیدي فابریکو لپاره کافي نه ده.
مونږه صنعتکاران ټول اسلامي امارات ته مسلون څخه هیله لرو چې که چیرته دوی غواړي چې هیواد مو پرمختګ وکړي، وطن بچیانو ته د کار زمینه برابره شي او همدارنګه د فقر له منځه لاړ شي، نو دوی دې د تولیدي فابریکو لپاره او صنعت لپاره حد اقل 14 16 18 برېښنا چمتو کړي. د فابریکو مالکین وایي هره فابریکا کې لسګونه او ان سلګونه کسان په کار بوخت دي، خو د برېښنا نشتون دا کاري فرصتونه له منځه وړي او یا محدودولی شي. دا برق څه نشتون رامنځته سي موږ ته ډېره غټه ضربه رسوي. موږ سره چې 15-20 نفر یعنی موږ کار ټاپه باندې ودرېږي، دا کارګر هم بېکاره سو او د موږ له خپل اقتصادي تاوان چې راوختی هغه خو په جای پرېږده، حتی عوام ولس ته غونډه ضربه ورسېده. خو د افغانستان برېښنا شرکت وایي د روان زیږدیز کال لپاره یې له درې هېوادونو سره د وارداتي برېښنا برخه کې تړونونه کړي او هڅې دا دي چې افغانستان ته د تړونونو مطابق برېښنا ورکړل شي. دا خو داسې دی، موږ د 80% برېښنا چې د وارداتي ده او د څلورو ګاونډیو هېوادونو څخه موږ دا برېښنا واردوو چې ازبکستان دی، ترکمنستان دی، تاجکستان دی او ایران دی. د دوی سره موږ هر کال په نوي کېدو سره تړونونه نوي کوو. موږ سږ کال د 2023 کال د پاره د ازبکستان، ترکمنستان، تاجکستان هیوادونو سره تړونونه نوي کړی دي چې ان شاء الله او عزیز دوی به مشتد قرارداد مطابق برښنا راکوي. غوښتنې دا دي چې اسلامي امارات د افغانستان اوبه مهار کړي، د برېښنا تولید بندونه د جوړ او په نورو برخو کې د پانګونه وکړي تر څو هېواد له برېښنا برخمان او د نورو له احتیاج خلاص شي. کابل ښار کې یو شمېر کارګر وایي چې په ورځو ورځو انتظار یې څوک د کار لپاره نه بوځي. په دغو کارګرو کې داسې کسان هم شته چې د دندې له لاسه ورکړي او ځینې یې له ګاونډي هېواد بېرته راشړل شوي دي. هغه کارګر چې تازه د پاکستان له زندانه راخوشي شوي وایي چې زندان کې شکنجه ورکول کېده او ګټلې پیسې ترې هم اخیستل شوي دي. د پلازمینې په دغه یخه هوا کې د کار کولو لپاره هره ورځ واټونو ته راوځي، خو له ورځو انتظار سره سره هم کار نشي موندلی. کابل کې د سړک سر کارګرو شمیر دغو ځوانانو سره هم ډیر شوی چې بې دندې شوي او اوس هر ورځ د کار موندلو په لټه کې دي. دغلته دا 14 ورځې کېږي راغلی یم، دغه خلک ماوین هلته کار لپاره راغلي، خو یوازې د ما نه، د دې ټولو خلکو کار خرابه ده او مشکلاتونه هم ډېر لري. دې نه مخکې مې یو چیرته چوکیداري کوله، نو بس هغه سړي موسو توان نور نه و، ذاتي جواب یې راکړ. اوس نو فعلا دغلته راځو، نو کار مال نشته داسې خاص، بس دغه خلک وینې دا خلک ټول بېکاره دي. په کابل کې د سړک سر کارګر د ښار ځانګړو سیمو کې راټولیږي او د کار فرصت لرونکي له همدې واټونو چارو ته بیایي. کارګر وایي مجبور دي چهار ورځ د کار موندلو لپاره دلته انتظار وباسي او د کورنۍ غړو ته نفقه پیدا کړي. درې سوه دیاړي مزدوري ده، د کارګر مزد 350 ده. اوس په سلم چې پیدا سي زه په 100 روپۍ زم نه پیدا کیږي. اوس فعلا داسې شرایط راغلی، دا خواهش لرو د امارات نه چې زمینه د کار موږ ته پیدا کړي. د دغو کارګرونو یو شمېر سږ کال د کار لپاره ګاونډیو هېوادونو ته وتلي وو، خو په خبره یې هلته زندان ته اچول شوي. دغه کارګر تازه د پاکستان له درې میاشتني زندان وروسته بیرته خپل هېواد ته راګرځېدلی. وایي پاکستاني زندان کې شکنجه ورکول کېده او ګټلې پیسې ترې هم اخیستل شوي. هلته خو څه پیسې راځلې، هغه راڅخه واخیستې، دا بوټان یې رانه واخیستې، کالي یې رانه واخیستې، پټو څادر هغه رانه واخیستې، تذکره مې هغه رانه واخیسته، ټول نه واخیسته، ما نه نه اخیست، ټول نه واخیسته. حالتي لاله راته کرا سم نه شته، درې درې میاشتې بندیان. که د ژمي په رارسېدو سره معمولا پلازمینه کې ډیری خلک له بیروزګارۍ شکایت کوي، خو کارګر وایي سږنی اوړی هم ګټه کمه وه او د ژمي مصارفو لپاره ورته څه نه لري. دوی له اسلامي امارت او مرستندویو موسسو غواړي چې د بشري مرستو پر ځای د افغانانو ته دایمي کار برابر کړي. اوس هم لنډه دمه لرو.
ستړي مشي خراغلاست تازه ملګر ملتونو او د بخنه نړیوال سازمان دلته په افغانستان کې د خزو پروان وضعیت باندې اندېښنه خوده د غوښتنې کړې د امارات څخه چې باید په نړیوال ادارو کې د خزو ته د کار اجازه ورکړي دا چې په مجبور کې ته په کوردن نه بدري سکېدلی شي پر همدې موضوع سره د سکابلر د خزو چارو فعال اغلی رګل افغان دی سلامونه اغلی افغان وخت بخیر زم تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته د افغانستان معزز ملت ته سلامونه نیکی وړاندې کوم علیکم سلام اغلی افغان ملګرو ملتونو د افغان خزو روان وضعیت سره باندې اندېښنه ښکار کړې ده دلته په کوردننه د افغان خزو وضعیت رښتیا هم څومره د اندېښنې وړ دی زه به دا موضوع داسې سره شروع کوم چې د اسلامي نړیوال سازمان ملګري ملتونه په جام کې ټوله نړۍ ملت یو ژغ دی پر امارات باندې چې خپل د مسؤلیت ته متوجه کول او د نړۍ حق د نړۍ اواز اوریدل د ملت اواز اوریدل او په دې درشل کې خپل پالیسیانی جوړول په خاص ډول بیا د شزي د تعلیمی تحصیلی او کار د ژوند لپاره زمینی مساعدول او برابرول دا ژر تر ژره مساعد کی در غیر لدې څخه بیا د زمینه د لاسوهنی و نړۍ ته مساعدوي او د هغه فرصتونو او شانسونو څخه چې نړۍ او ملت دته ورکړي دي چې د خپل ځان په یو قانوني وسیقه د وطن لپاره تنظیم کی او خپل او در خپل هیوادوالو مسؤلیت معلوم کی او اړیکی د نړۍ سره تعریف او تنظیم کی د هغه د پاره د ډیر پس راغلی دی د باید امارت اسلامي باید په دې ساحه کې ژر تر ژره تجدید نظر وکړي او خپل فعالیتونه او پلانونه تنظیم او د عمل کېدو د پاره زمينه سازي وکړي بل اوس دلته عوام لته کېدل شي چې په کاراتو د غوښتنې کې د ښځو د زده کړو د کار او د دوی د حقوق د ورکړې په برخه کې خو یې د توجه ورته نه ده شوی اساسي عوام لته کېدل شي چې په کاراتو د ملګرو ملتونو د بخښنې نړیوال سازمان یا د بشر حقوقو اندېښنې راپورته کوي زه کولای شم دوه دلیل ساسي حضور ته وړاندې کوم هغه یو دلیل به دا دی چې دوی د نړیوالو څخه امارت اسلامي د افغانستان خلک په یو داسې فضا کې راوستلی دي چې دوی خپل هغه سیاسي غوښتنې د نړیوالو څخه لري د دوی د رسمیت پیژندل چې د دوی د قدرت د قایمولو لپاره د نړیوال چوکۍ او سازمان په ملګري ملتونو کې خپل چوکۍ لاسته راوستل د افغانستان دا مسایل دي چې د افغانستان شزي په جام کې په شکل د ابزار استعمالول غواړي او بل مسله دلته دوی د مسله یا ته وی چې موږ خالص اسلام تطبیقول غواړو خالص اسلام په دې معنی چې دوی هغه روایت چې دوی مذهبي فکر دی هغه شزه په چار دیوالی کې کښینول او سوره نور پر ویل او وړي پورېشل دا د شذي وظیفه تعین کړې ده چې هغه هم ډیر ضعیف حدیث دی نو که په دې شکل باندې دی غواړي د افغانستان کې سیاست وکړي او په افغانستان کې حکومتداري وکړي او یو لوی عظیمه برخه د بشر او انساني ټولنې د دیوارو وشاته کشي دوی او دوی د زمينه د ژوند ورته آماده نه کی دا به امارت اسلامي د ډېر نه تجربه دوی شل کاله مخکې هم لري بله اوس د کتم تاسو ویل چې دوی د اسلام چوکاټ کې اواز د خزب تړاو باندې مره فکر موجوده چې هغه د پکور سلور دیوالونو ترمنس کینی او عمل تکم مسائل چې پکور کې داخلي د لشي باغ کارو باندې ځان مصرف وساتي اي په اسلام کې خزو ته د کار جواز نشته د کچیر په تیر کې په اسلام کې دوی د کار مسله ده شوې ده او دغه جواز شته د خزو ته خی بیا موږ فکر نکو چې د اسلام څخه غلط مفهوم اخیستل شوی دی د خزو د کار په برخه کې فکر کوم نظر واسما مطالعات او توبرداشتونه ته چې د اسلام څخه خاصې دي او د اوسنی مدرن ژوند څخه می
هغه مطالعات او خپل ژوند په شکی کې تنظیم کړی دی. زه په یو داسې ټولنه کې ژوند کوم چې د عصر د ټکنالوژي کې زه ژوند کوم او انسان د 2000 کال مخکې او نیم زر کال مخکې ژوند کې پاتې کېدل غوښتل، نو دا مبارزه به نه سیر به نه تیوي تاریخي بلکې کشفیات به نه کوله او ځان به نننی ټکنالوژي اثر ته نه رسوه. که اسلام غواړي که نه غواړي، مګر تقاضا د اوسنۍ مدرنې ټولنې بشري ټولنې ده چې ښځه او نارینه بغل په بغل د خپل حقوقو په چوکاټ کې، د بشري انساني حقوقو په چوکاټ کې او د خپل ملي ارزښتونو په چوکاټ کې دوی لاس په لاس سره د ټولنې خدمت خپل ستونې باروي. دا چې د اسلام په هغه یو زرو پنځه سوه کاله مخکې څه شرایط د ښځې دپاره درلوده، هغه د نن ورځې دپاره اصلا تطبیقېږي نه. دا چې زه خپل د عقبا دپاره افواد چې و او زه بې افواد ونه بولم، بعضې اړخونه واقعیتو د ډېر نږدې دي، دوی افغانستان یو داسې غیر قانوني خلا چې هغه به خدای مکړه تروریزم په دې کې تقویه کېږي او لکه پنجابي استبلیشمنت د نړۍ دپاره به یو پروژه وي چې پر هر خوا یې سوقي پر هغې خوا به دا سوقېږي او نړۍ ته به ګواشي. امارت اسلامي ته لوی شانسونه په لاس ورغلي دي، هم دا شانس ملت ورکړی دي او هم د نړیوالو نرمې ژبې او د ملګرو ملتونو نرمې ژبې د اسلامي همکاریو سازمان نرمه ژبه دوی ته دا شانس او فرصتونه ورکوي چې خپل ځانونه جوړ کړي، د ملت غږ واوري، د نړیوالو غږ واوري او په دې درشل کې خپل د وطن د جغرافیې د ملي ارزښتونو او ملي منافیو په چوکاټ کې ځانونه تنظیم کړي، ملي وثیقه جوړه کړي، خپل د ملت مسؤلیتونه معلوم کړي او تحصیلي زمینې په خصوص جوړې کړي. ښځه د بشري ټولنې عظیمه برخه ده. ښځه هیڅ وخت چې دوی هر کوشش هم وکړي دوی نشي کولای چې د ټولنې بشري ټولنې څخه حذف کړي. بل اوس اغلی افغان یو بله مسله چې دوی ډېر زیات ټینګار پرې کړی دغه همدغه نړیوالې ادارې دي چې په کار بندیز پرې شوی دی او دوی ته اجازه نه ده ورکړل شوې. کاهنان هم دغه کار بندیز مسله غځېږي او دلته بیا کوم تجدید نظر پرې نه کېږي، نور څومره د نړیوالو غبرګون راپارولی شي؟ تاسې دی چې دا نړیوال خو خپل منافع لري، خپل د منافعو په چوکاټ کې خپل پالیسیانې بخصوص موږ غوندې شاته پاته او جنګ ځپلې هیواد چې د نیابتي جګړو قربانیان وو او خپل شبازی پشکی کړی دی، وطن مو خراب کړی دی، د وطن شیرازه مو د بین څخه وړې ده. دا د هغه نیابتو سره بازی وی چې موږ کړی دی او استعمال کړی یو او زموږ ملي ارزښتونه یې در پښو لاندې په خاورې او یو ډول کړی دی. مهمه دا ده چې ما ته شخصا د نړیوالو سازمانونو د ملګرو ملتونو د اسلامي همکاریو د سازمان اصول مقررات افغانستان د نړیوالې ټولنې یو هیواد دی، دا باید د نړیوالو سره ژوند وکړي او ځان په ملي او نړیوال لحاظ باندې په ملي او نړیوال اصول باندې برابر خپل پلان او ستراتیژي جوړ کړي او ژوند وکړي. که دوی داسې تناب کشوي او نړیوال ته یې غوږ نه نیوي، د نړیوال اصولو سره مطابقت خپل پلان او ستراتیژي نه جوړوله، د اسلامي هیوادونو څخه فاصله نیوله او ځان یې برتر تر نورو بلي، دا هغه لار ده چې ترکستان ته ځي او دوی به د ډېرو مشکلاتو سره او ستونزو سره مواجه وي او د 2001 کال خدای مکړه تجربې به موږ تکرارو په هغه شکل نه، شاید په بل شکل به تکرارو. وروسته کې د حل لار ورته څه کېدلی شي؟ څومره که دغه کار ښځو ته د کار اجازه ورکول کېږي په کور دننه هم سره شرایط جوړېدلی شي د کورنیو د همدې ښځو، البته بیا د هېواد اقتصاد سره هم دوی مرسته کولی شي؟ دوی هیڅ زما په نیز
او د انساني حقوق او ټولنیز ژوند په نيز دوی هیڅ حق نه لري چې زما لباس زما روش او زما ته د ټولنیز ژوند زمينه سازي ونه کی او زما لباس دوی تاین کی زما خبر دوی تاین کی ما ته ژوند دوی تاین کی دوی هیڅ حق د دین نه لري بنان کدی ځان په نړیوال ژوند لپاره آماده بولی او دا اصول زده کړی ا دی اقل یو صفه الوسیوی نو د شزه ټولنه اوس بیا پر شزه او نارینه تقسیم نکی بلکې شزه او نارینه انساني بشری ټولنه جوړی دغه شزه تبعیت داسې زمینی مساعد سی چې په تحصیل ولې چې و شزه تحصیل کړی کار کوي او اوس فعلاً تاسو فکر وکړئ چې یو شپږ کسیزه کورنۍ یو پلار اووه زره اته زره معاش وي وخت چې د ژوند ملګری کار ورسره ونه کړي هغه د په لس زره افغانۍ باندې کار ژوند مخته بیولی سي بنان افغاني ښځه او نارینه د ټولنې دپاره او خپل د کورنۍ دپاره د هغه د اقتصاد د بهبود دپاره د ژوند دپاره لازم ملزوم دي اما حکومتونه سیاستونه باید دوی ته دغه زمینی د کار او د ژوند آماده کی او دایسي د ټولنې په خدمت کې وزي ډیر زیات مننه ژوند سیغلی افغان مننه نخوزه چهارفال اغلی روگل افغانو چه منگه سر بحث کن را گرزو ده خبرونو دوام تا هلمند که خلق پاکو بوتا لسرسه نلری ده لخکرگ خاروسی دین که وی چه پاکو بوتا دنه لسرسی لکبله ماشومان اولیان ده بلابیلو روخته ننگان سرمختی ورده وقت هلمند ازای مسئولین ده خلق و شکایتون و ده تیر کلونو پا پرتلا ده زمکی لندی و بوتی توالای منی خواهی چه پاکو بوتا ده لسرسی برخه که تازه حتی پیل کردی هلمند که لشکرگاه شاریان پاکو بوتا ده نه لسرسی څخه شکایت کوي چې له همدې کبله یې لویان او ماشومان د ګڼو روغتیایي ننګونو سره مخ دي او لس لیټر اوبه پنځه افغانۍ باندې او شل لیټر اوبه په لس افغانۍ باندې دا ټول غریب او بیچاره ولس دی دا په پیسو باندې رانیسي نو دلته اوبه چې دي که چیرې د خوږې اوبه پیدا نه سي دا ټول که دا کوشنیان دي او که دا لویان دي دا ټول د مریضۍ سره مخامخ دي او د مشکل سره مخامخ دي نو دا اوبه ډېرې تروې دي دا ټول کوشنیان مریضان یي او مشکل جوړي مخ ضرورت د ټونټي د هاو به برقی ها برق نیست این بیخی کریاب برقی خریاب یا مشکل داره بیخی میشه ممکن داره که یک دلک تانکی جار شوه یک میخره مردم میره از چا میره از جاهای دیگه ها میره اینجا خواب پیدا نمیشه برق نل رو و تانکی نل رو پیپ نسته شی نسته نو بس یک چوک دین درس کاره خی چوک که داده غصه را نیستی داده تان کرسه نو غوښتنه مې دغه ده که یو څوک زموږ سره یا موسسه کومک وکړي یا اسلامي امارت کومک وکړي موږ ته یو برق راولي او موږ ته یو ټوکې اوبه پیدا کړي او ټانکې را جوړې لشکرګاه ښار کې اوس مهال یوازې شل د پاکو اوبو شبکې شتون لري چې د خلکو اړتیاوې نسي پوره کولی د دې ولایت ځایي مسؤلین ډاډ ورکوي چې پاکو اوبو ته د لاسرسي برخه کې تازه هڅې پیل کړي د وسوز هلسی او د شریانو د وسوسته د پټک شچوسیم باید د ونو کوم چې د شګار سره والي د بلابینو نو سندوی مو سات سره خپل وسوسه چې کړم او ان شاء الله موږ درې شبکې په پلان کې درو شي دا وسره مت سره چې په ډېر ډېر اسو کې به جوړ شي او شپږ نور مو هم په پلان کې کړی تر څو د خلکو د مشکل په پسه کته هم هلمند سند لشکرګاه شهر څنګه ته بهیږي خو د دې برخې ځایي مسولین وایي چې د تیرو وچکالو یو زیاتو اوبو د کارولو لکبله د نورو کلون په پرتلا تر ځمکې لاندې اوبو کې د پام وړ ټیټوالی راغلی کال په کال باندې زموږ د نفوسو زیاتېدو کچه زیاتیږي نو په همدې خاطر هم د تیر کلونو په نسبت باندې په دغه اوسني کلونو کې زموږ د اوبو سطحه نور هم کښته شوې ده او د اوبو مو کمې شوې دي په لشکري بازار شمالي کې موږ لرو چې د واټر چبل مو شپاڼس متره باندې دی همدارنګ په ځینو نورو ساحو کې موږ لرو چې د ساپیانو په ساحه کې دی زموږ د اوبو دغه چې په پنځلس متره کې دی دا عموما بیا نو کچې منبع ور نږدې لکه سیند هلته موږ په څلور متره کې هم اوبه لرو لشکرګاه ښاریان داسې مهال پاکو اوبو ته د نه لاسرسي څخه شکایت کوي چې د دغه ولایت په ګڼو ولسوالیو کې په ځانګړي ډول دښتي سیمو کې
د اوبو د نشت او کمښت له امله په لویه کچه کرنیز ځمکې هم شاړې پاتې دي. کندز کې د امام صاحب ولسوالۍ اوسېدونکي د پولیسو تشکیل ډېرولو غوښتنه لري. امام صاحب له تاجکستان هېواد سره په پوله پرته هغه ولسوالۍ ده چې شاوخوا 15,000 خلک پکې ژوند کوي، خو امنیتي تشکیل یې له نورو ولسوالۍ کم دی. امنیې قمندان دغه ولسوالۍ ته د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه تللی او ځایي خلکو ته یې ډاډ ورکړی چې ستونزې او غوښتنې به یې وزارت سره شریکې کړي. امام صاحب په کندوز کې د ګاونډي هیواد تاجکستان سره په پوله پرته هغه پر نفوذ ولسوالي ده چې د کندوز مرکز په اندازه ولسونه پکې میشت دي، خو د امنیتي ځواکونو تشکیل یې کم دی چې له دې امله پکې د نورو ولسوالیو په پرتله د جرایمو کچه هم لوړه ده. د کندوز امنیه قمندان قاري بختیار معاذ چې دغه ولسوالۍ ته د امنیتي وضعیت د ارزونې په موخه تللی و، ولسونو سره یې لیدنه کې د خلکو ستونزې او غوښتنې واورېدې. مشکلات د حل زمینه را وباسو او چې د مونږ په وس کې نه هغه مونږ د وزارت سره مشرانو سره شریکو، نو دا ټول مجاهدین د امام صاحب کاغه کمانډان دا ټول دا ټول الحمدلله دغه مجاهدین کدا درګي مشران دي، دا په دې باندې عادت دي، په خدمت باندې ان شاء الله نه ستړي کیدونکي خلک دي. خو بیا هم مونږ یعنی ډیر پیشنهادونه کړی د وزارت ته چې دا تشکیل مونږ ته راضیات کړي د امام صاحب، ځکه امام صاحب ډیره غټه ولسوالۍ ده ترڅو د امام صاحب خلک دغه مشکلات پوره حل شي. ځای خلکو مسولینو ته د امنیت په برخه کې د امنیتي ځواکونو سره د همکارۍ ژمنه وکړه او غوښتنه یې دا وه چې یاد ولسوالۍ کې د پوځي او امنیتي تشکیل زیات شي. امام صاحب ولسوالۍ سرحدي ولسوالۍ ده او نفوس یې تقریبا د 15,000 نه سیوا ده او د دې تعداد د سرتیرو ډیر کم ده، نو موږ د امارت اسلامي د مشرانو نه غواړو چې دې تشکیل ته خاص کر توجه وکړي او په دغه اساس باندې چې سرحدي ولسوالۍ دا مشکلات هم د نورو ولسوالۍ نه ډېر لري، نو دې ته باید ډېره پاملرنه وکړي او موږ د مشرانو نه په دغه کار غوښتونکي باید چې دې ته خاص کر توجه وکړي. ضرورتونه دي یو یادواري تاسو وکړئ امام صاحب ډېره یو لویه نفوس او ولسوالۍ ده. امام صاحب د ولسوالۍ څومره چې موږ معلومات لرو تشکیل یې کم ده، چې دا دغه ولسوالۍ ته بسنه نه کوي، د دغه کمبود ته وجه نه کله کله بعضې مشکلات پیدا کېږي. ملت کاملا د اوسم صاحب د امارت سره همکار دی او په هره برخه کې که دا د سرحداتو په برخه کې دی که د داخلي امنیت دی که د نورو مشکلاتو په رابطه به یې موږ همکار یو. امنیه قمندان خلکو ته ډاډ ورکړ چې غوښتنې او ستونزې به یې مرکزي حکومت سره شریکې کړي او لازمه لار به ورته ومومي. نو اوس دې لپاره موږ راغلي یو چې تاسې که څه مشکلات لرئ، څه مشوره لرئ، د خیر مشوره وي، څه نقصانات یې موږ په مجاهدینو کې، دغه مجاهدین او دغه امارت موږ خو دغه ولس څخه ځان بیل نه بولو، لکه څنګه چې مو سابقه په دغه 40 کاله جهادي بهیر کې موږ او تاسې یو مو درد و یو مو غم و یو مو جهاد و او پوره پوره همکاري مو راسره کوله، نو اوس هم باید موږ سره د امنیت په برخه کې، د بیا ودانولو په برخه کې، که هغه مکاتب وي، که هغه مثال د صحت په بخش کې وي، هغه د دې سرحد ساتنه وي، په دې کې باید موږ سره تاسې پوره همکاري وکړي، په هر بخش کې باید موږ سره همکاري وکړي. امارت د تاسې څخه جوړ ده. کندوز کې امام صاحب تر ټولو لویه او پر نفوذه ولسوالۍ ده چې اوسېدونکي د امنیتي ځواکونو د تشکیلاتو زیاتېدو سربیره د بیا رغونې په برخه کې هم له مسؤلینو غوښتنې لري. د دې ولسوالۍ اوسېدونکي غوښتنه لري چې ځنډیدلې پروژې بیرته پیل او خلکو ته د کار زمینه مساعده کړي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز، امام صاحب ولسوالۍ. پکتیا کې هم ځینې خلک خپل ناروغان د روغتونو پر ځای زیارتونو ته وړي. په یاد ولایت کې یو زیارت ته چې یوازې په ګذر ناروغۍ اخته کسان وړل کېږي، ځینو ته د پیسو پیدا کولو ښه سرچینه ګرځېدلې ده. د پکتیا سید کرم ولسوالۍ کې د عثمان خیلو مشهور زیارت، دلته د دغه ناروغانو په څیر هغه کسان راوړل کېږي چې په ګذر ناروغۍ اخته شوي وي. دغه زیارت د هیواد په کچه مشهور دی او له بیلابیلو ولایتونو او ان له پاکستانه هم په ګذر ناروغۍ اخته کسان دلته د درملنې لپاره راوړل کېږي. کابل نه، د پاکستان، حتی ولا د هندوستان خلک راځي دلته، پوښوې ډېر لر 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 نه میلمانه راځي. خدا دې زیارت شاوخوا چاپیریال څه دغه
دا خو ماته صحیح نه ښکاري، باید دغه ځای ښه ښکلی صفا وي. دلته زیارت کې ناست کسان ناروغانو ته تعویز ورکوي او ناروغان اړ دي چې اووه ورځې پرهیز وکړي او بې مالګې خواړه وخوري. ځکه یو داسې مرض ده که نه چې د دغه سره دوا دوایي چې ده دغه حساسیت لري، د حساسیتو سره لري. دغه زیارت اووه ورځې پرهیز ده، په اووه ورځو کې به څه کوي؟ بې مالګې ماړی، بې مالګې او اوبه نور به ذکي ورغوله نوره دروازه ده. د پکتیا په ځینو نورو سیمو کې هم ورته زیارتونه شته چې خلک په بیلابیلو ناروغیو اخته کسان ورته د درملنې لپاره بیایي. اوس ته د دا رواج او دود بیخي په پکتیا کې زیات دی. زیارتونو دپاره هر وخت مریضان ځي، او اوس هم دغه ټول موجود دي زیارتونو ته، مختلف زیارتونه دي چې مختلف مریضان ورولي. زیارتونه د نږدې سیمو خلکو ته د پیسو لاسته راوړلو یوه سرچینه هم ده. د سید کرم عثمان خیلو زیارت په څیر خلک په نوبت په ټاکل شویو ورځو کې زیارت کې پاتې کیږي او له ناروغانو د تعویزونو په بدل کې پیسې اخلي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. هم دې سره مو خبرې ټولګه هم پای ته رسېدله. مننه.